دا پتیخ تسر لجنگ استڑای دا نور مولا غلیما میدان و وڑای رتنی ما بادو ریخ کاری وائی تک تکی شا تک مکڑای دا دا پتیخ تسر لجنگ استڑای دا نور مولا غلیما میدان وڑای دا تیک تا ورطا نیما با دوری کاری وائی تک تکی شا تک مکڑای دا تیک تا باند سر وخشی بلاوی دی فتحی پوستی او قرار گاوی دی پاتی تری رنجری هاموی تانگان دیری غنیمت ورنا سلاوی دی تیکتا باند سر وخشی بلاوی دی فتحی پوستی او قرار گاوی دی پاتی تری رنجری هاموی تانگان دیری غنیمت ورنا سلاوی دی پاتی ارمان پزلنیم گڑای دا وائی تک تکی شا تک مکڑای دا دا پتیک تسر لجنگ استڑای دا نور مولا غلی ما میدان وڑای دا تیکتا ورطا نیما بادوری خی مائی تک تکی شا تک مکڑای دا حسی پا دروخ و عملیات کوی تل دخپل ناکام رجیم صفات کوی نوری خپل جنگی مورال بیل لائدا صرف لراسا نیو تبلیغات کوی حسی پا دروخ و عملیات کوی تل دخپل ناکام رجیم صفات کوی نوری خپل جنگی مورال بیل لائدا صرف لراسا نیو تبلیغات کوی ساور ناوات لینا کمڑای دا وائی تک تکی شا تک مکڑای دا دا پتیک تسر لجنگ استڑای دا نور مولا غلی ما میدان وڑای دا تیک تا ورطا نیما بادو ریخ کاری وائی تک تکی شا تک مکڑای دا دا خوراد باز دا ٹپوس نامنو دلتا غربی نامنو روس نامنو خپل ہوا چپلو ری پا حاغا گوڑا گئی او جاسوس نامنو دا خوراد باز دا ٹپوس نامنو دلتا غربی نامنو روس نامنو خپل ہوا چپلو ری پا پردو باندے حاغا گوڑا گئی او جاسوس نامنو غرب چپر ٹانگس پور دلتا را وائی تک تکی شا تک مکڑای دا دا پتیک تسر لجنگ استڑای دا نور مولا غلی ما میدان وڑای دا تیک تا ورطا نیما بادو ریخ کاری وائی تک تکی شا تک مکڑای دا تلبا پاچانا یہ خوارو زار بشے دائے با دے پلاس راکنی مردار بشے زوڑن بائی تا پسارے چوک باندے تا حمدان عجیب غندے پدار بشے تلبا پاچانا یہ خوارو زار بشے دائے با دے پلاس راکنی مردار بشے زوڑن بائی تا پسارے چوک باندے تا حمدان عجیب غندے پدار بشے منگلا حمسا تلائی حاغا پڑائی دا وائی تک تکی شا تک مکڑائی دا دا پتیک تسر لجنگ استڑائی دا نور مولا غلی ما میدان وڑا ورطا نیما بادو ریخ کاری وائی تک تکی شا تک مکڑائی دا تختی با لدی خوری ورکی گی با
حل تل بادار سر اوسی کی با دویلانی مظلوم دل تدویلاری یا بمری او یا هم تسلیمی کی با تختی بال دی خور ورکی کی با حل تل بادار سر اوسی کی با دویلانی مظلوم دل تدویلاری یا بمری او یا هم تسلیمی کی با سوک چشی تسلیم حقا پیا وڑائی دا وائی تک تی کشا تک مکڑائی دا دا پتی کسر لجنگ استڑائی دا نور مولا غلی ما میدان وڑائی دا تیک دا ورط نیما با دوری خاری وائی تک تی کشا تک مکڑائی دا دا پتی کسر لجنگ استڑائی دا نور مولا غلی ما میدان وڑائی دا تیکتا ورط نیما بادوری خاری وائی تک تی کشا تک مکڑائی دا حسی پا دروخو عملیات کوی تل دخپل ناکام رجیم صفات کوی نوری خپل جنگی مورال بیل لائدا صرف لراس نیو تبلیغات کوی حسی پا دروخو عملیات کوی تل دخپل ناکام رجیم صفات کوی نوری خپل جنگی مورال بیل لائدا صرف لراس نیو تبلیغات کوی ساور ناوت لینا کمڑائی دا وائی تک تی کشا تک مکڑائی دا دا پتی کسر لجنگ استڑائی دا نور مولا غلی ما میدان وڑائی دا تیکتا ورط نیما بادوری خاری وائی تک تی کشا تک مکڑائی دا دا خورا دا باز دا ٹپوس نامنو دلتا غربی نامنو روس نامنو خپل ہوا چی پلوری پا پردو باندے حاغا گوڑا گئی او جاسوس نامنو دا خورا دا باز دا ٹپوس نامنو دلتا غربی نامنو روس نامنو خپل ہوا چی پلوری پا پردو باندے حاغا گوڑا گئی او جاسوس نامنو غرب چی پر ٹانسپور دلتا را وڑائی دا وائی تک تی کشا تک مکڑائی دا دا پتی کسر لجنگ استڑائی دا نور مولا غلی ما میدان وڑائی دا تیکتا ورط نیما بادوری خاری وائی تک تی کشا تک مکڑائی دا تلبا پاچانا یہ خوارو زار بشے دائبا دے پلاس راکنی مردار بشے زوڑن بائی تا پسارے چوک باندے تا حمدان عجیب غندے پدار بشے تلبا پاچانا یہ خوارو زار بشے دائبا دے پلاس راکنی مردار بشے زوڑن بائی تا پسارے چوک باندے تا حمدان عجیب غندے پدار بشے منگلا ہم ساتھ لائحا غپڑائی دا وائی تک تی کشا تک مکڑائی دا دا پتی کسر لجنگ استڑائی دا نور مولا غلی ما میدان وڑائی دا تیکتا ورط نیما بادوری خاری وائی تک تی کشا تک مکڑائی دا تختی بال دی خور ورکی گی با حل تل بادار سر اوسی گی با دویلاری مظلوم دل تدویلاری یا بمری او یا هم تسلیمی گی با
تختی بالا دی خوری ورکی گی با حل طلبا دار سر اوسی گی با دویلاری مظلوم آدل تا دویلاری یا بامری او یا هم تسلیمی گی با سوکچی شی تسلیم حقا پی آوڑای دا وائی تکتی کشا تگ مکڑای دا دا پتی کسر لجنگ استڑای دا نور مولا غلی ما میدان وڑای دا تیکتا ورطا نیما با دوری خاری وائی تکتی کشا تگ مکڑای دا بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. احترم و عزتمند و مجاهدین و طالبان و غازیان و الله مورا و الله مولا فتوحات کامیابی و لاسته راوړنې لا پسې ګړندۍ کا د فتوحاتو په دې ګرمه لړۍ کې الحمدلله د افغانستان د مختلفو ولایتونو فتح او را روان د فتح و زیری چې ډیر زړه راښکونکي او ډیر په زړه پورې او ډیر د دښمن ملا ماتوونکي راپورونه دي هغه هم در سره شریکوو. تازه ناتایید شوي راپورونه وایي چې د فراه ولایت مرکز هم د اسلامي امارت د اتلانو او غازیانو تر قدمونو لاندې شوله. د جوزجان ولایت مکمل د طالبانو په کنټرول کې ده. اوس هم په کاپیسا ولایت باندې هم الحمدلله تندریز گزارونه روان دي. د فتحو ګرمه لړۍ همداسې ګرمه روانه ده. دا چې طالبانو له ځینو مارشالانو نه پرتګونه ویستلي دي او له ځینو نورو نه به یې وباسي دا هم د تاریخ یو باب ده چې هغه ظالمان هغه د قدرت جزیرې هغه کبرجن او هغه د امریکا په ډالر او په بیپنجاو دوم مست غوړه ماران او داړه ماران چې د دې ملت په وینو باندې داړې سره وې هغه هم ورو په ورو د جګړې له ډګره تښتي او یو شی چې دوی ته ورپاتې ده هغه استراری ناستې دي. استراری غونډې دي بس هلی چې طالبانو لایف ده هله چې طالبانو پلانکی ولایت ونیو هله چې طالبان هلته ډوډۍ وخوړل هله چې طالبان په موټرسکل تیر شول دا استراری ناستې فایده نه کوي. نن ټامی محب غوښتل چې جوزجان ته لاړ شي خو طبعاً ذاتي جذبات دي خو انسان د جذبات لري او بیرته په لاره کې له تیارې نه پیلوټ تیل چې راتاو سیاره هغه کابل ښه داسې مچي دیوالونو شانه به میزایل شاټوو بس رسنۍ دي او بس په رسنۍ دا فیسبوکي فتحې ښې دي. په یو اصطلاح خو دوی خپل ځانونه هم مالامال کړه خو دا د قدرت نشه څه ده هغه بیا تر ټولو زیاته ده هغه د دنیا او مافیها ټولو نه هغه نشه زیاته ده ځکه چې سړی چې څومره مالداره کیږي نو هغه کوشش کوي چې په سیاست کې ځان دخیل کړي قدرت ته ورسیږي وزیر اعظم شي وزیر اعلی شي او صدر اعظم شي او بالاخره نوره نړۍ لاندې کې دا د قدرت نشه هغه بیا بېله نشه ده. موږ لیدلي په نړۍ کې ډېر میلیارداران دي چې هغوی ښه ژوند لري پیسو ته ضرورت لري د ورځې په میلیونونو ډالر عاید لري ګټه لري هغوی هم کوشش کوي لکه ښه مثال ټرمپ ده یا نور په نړۍ کې دا ولسمشران چې دي
نو هغوی کولی شي دغه د وزیر اعظمۍ او د بادشاهت ژوند په د خپلو پیسو هم جوړ کړي، خو دا د قدرت نشي پسې راخیستي، دا بالاخره قدرت ته رسیږي او د خلکو وینې توی. نو دغسې ده شامیان که څومره پیسې پیدا کړي، خو دا د قدرت نشه له سره نه وځي تر څو چې په دې مزغو باندې یو کالتوس ورته ونه لګېږي. نو د دغه په لحاظ باندې ملګرو تاسو لایو خپرونه در سره نشر کوي، ورورو به مخکې سره ځو انشاءالله العزیز، لایو خپرونې په نشر کې د تاسو همکاري غواړو. پرون خو هغه ملګري ویلي وای لایو مې درته دومره تاغه که چې نن انشاءالله کوشش وکړي چې نن هم دغه دغه کې کنه. نو زمونږ هدف د لایو خپرونې حقایق خپرول دي. شاهین صاحب موضوع نسته په هغه کې، په لایو خپرونه کې چې موضوع نه وي تاریخ نه وي، نو بیا خو وسیش د دعوت او ارشاد رسمي شمیرې دي. موضوع مو هم د دعوت او ارشاد په بنیاد باندې د دغه کوم لمبرونه چې مونږ تاسو ته په سکرین باندې ښکاري دا شمیرې د دعوت او ارشاد د کمیسون شمیرې دي. تاسو کولی سئ په دغه شمیرو باندې اړیکه ونیسئ، د اسلامي امارت د دعوت او ارشاد له کمیسون سره رابطه وکئ تر څو تاسو ته لار وښیي، د تاسو حفاظت وشي، تاسو د امارت سره په یو ځای کېدلو کې کوم مشکل سره مخ نشئ. لاره کې طالبان یا نور ملګري چې کوم ناخبره دي د برید ښکار نشئ، نو د دې په خاطر تاسو کولی شئ چې له دغه شمیرو سره اړیکه ونیسئ. د دغه شمیرو سره مو چې تر څو اړیکه نه وي نیولې کوشش مه کوئ څوک مو غلط نه کړي، دوی نه اطمینان ترلاسه کوي تر څو مربوطه مجاهدینو ته خبر ورکول سي او د تاسو د یو ځای کېدلو بهیر شفاف وي. او راشئ له خیر سره روش ښه نوشي جان کوي، انګور انار کاټن کاټن دا درته درکړو، پیسې درکړو، زه ځئ خپلو کورو ته. نو په دغه وجه باندې د ظالمانو ملا ماته ده، د خاینانو ملا ماته ده. تاسو کوشش وکئ چې لایو خپرونه در سره شیر کړئ. شاهین صاحب محترم، قاری صاحب ته لینک ور ولېږه تر څو لینک هم در سره ورکړه، د لایف لینک ورکړه. شاهین صاحب دا د زیو سره لېږم ده. نو تاسو لایف پرونه نشر کړئ وروره، مونږ به له دې خلکو سره مقابله کوو، په وړاندې به ځو. قاری صاحب محترم دا د لایو خپرونې لینک مې هم در ولېږه، تاسو کوشش وکړئ چې لایو خپرونې ته راشئ. نو د دوی د فیسبوک فتوحات خو ډېر ګړندي روان دي. یو راجیک سي وایي هله څه بي 52 بمبار کړی دی، بل راجیک سي هله څه بي 55 بمبار وکړه. ا د الله اکبر نارې، هغه د الله اکبر سورې، ا د الله اکبر چغې، هغه نادرکه دي بیخي نه ښکاري. د الله اکبر نارې د بي 52 په نارو باندې بدل شو، او د بي 52 نارې د الله اکبر نارې خپې کړلې، غلې یې کړه. هماغه یوه ورځ د الله اکبر ناره وه، نور ذاتي نارې هم ختمې شولې. زه نه پوهېږم څه شو، هغه د سیایې او د بلیک واټر مزدور څه شو سالېګی، هغه نه ښکاري. نو د سیایې مزدور سالېګی بیخي درک نسته.
نو ملګرو ستر سو پورې نور عزیزان دوستان راځي تاسو لایو خبرونه در سره شیر کړي. د امریکایانو بیا را ګرځېدل یا خلکو ته دا تمې ورکول چې امریکا به دلته بی پنجاو دو خو دا شل کاله امریکایانو دلته په مونږ باندې ګلان نه دي شیندلي، دلته مونږ سره کرکټ نه ده کړی، دلته مونږ سره فوټبال نه ده کړی، دلته مونږ سره ټینس نه ده کړی. نو تاسو کوشش مه کوئ. وام اورېده چې وډار کوي غونډې منډې روانې دي، د قلي اردو قومندان د 209 شاهین قلي اردو قومندان ځان په مریضۍ باندې اچولی ده، اوس اجازه نه ورکوي د کابل اداره چې هغه راسي کابل ته. سړی قلي اردو قومندان مریض ده، د هلمند سادات محترم قومندان د قلي اردو مریض ده، کور کې بچی ده، د دوه میاشتو اوس د لسو میاشته ده، اتلس میاشتې اتم میاشتې کور نه ده لیدلی، په مسافرۍ کې هم دا غریبان مړه کړل. نو دا خو ډېر زیاتی ده، پرېږدي چې دوی لاړ شي، مریضان دي، د قلي اردو قومندان والي صاحبان دا ټول مریضان سوي دي، نو دوی ولې نه پرېږدئ چې کور ته لاړ شي؟ دوی ته اجازه ورکوي، دوی پرېږدئ چې لاړ شي کورونو ته خپل لاړ شي، عسکرو ته اجازه ورکوي. زیاتی مه کوئ، حالات خو کنټرول دي. نن تلویزیونونو کې دا خبره چې په هلمند کې مو طالبان مات کړه، او د طالبانو شل سرې قطې وې او درې دانې پاتې دي، نور لاړل ختم سول. زه نه پوهېږم چې دا قطې د طالبانو دوه نفرې دي که یو نفرې دي، چې شل دانې ختم سو درې پاتې سول. په ښارونو باندې بمبار کوي، که ته نر وای خوشحال سادات او که کوم خنزیر، تا به د هلمند ولسوالۍ ساتلې وې، تا به بیسونه ساتلي وو، تا به د هلمند له تمامیت ارزي نه دفاع کړې، او د ښار په کوڅو په صرافه مارکیټ کې جګړه نه کیږي. جګړه د ولس په تاوان ده، او که تاوان ولس ته رسېږي بیا به یې ته پرې کوې. لرې نه ده چې د طالبانو چړې د تا مرۍ ته ورسېږي له خیره سره، او بیا به سلګۍ وهې، بیا به چغې وهې. تا غوندې ډېر پړانګان طالبانو ته کمیسونه او پرتګونه او پتلونونه وویستل. تا ته تر دوستم پیاوړی نه، د تا په کور کې به خدا اوس هم چېرته ډوډۍ پیدا کیږي که نه. دوستم میلیاردر تنا په کور کې دومره اسونه ولاړو چې د هغه اسونو بیه د تا له قلي اردو نه زیاته ده. د دوستم تنا د اسونو اوربشه د تا د ټول فوج له عشې نه زیاته ده. هغه چې د طالب په وړاندې مات شو، مقاومت یې ونه شو کړلی، تر تا امریکانو ته اخلاصمند هم امریکانو ته شهیدان ویلې، او ته خو چې له امریکانو سره سعادت خانه تعلقات هم لرې، له بلې لارې لرې، له هغه نه مونږ خبر یو. د تا خو جنسي اړیکې وې له امریکانو سره، که د هغه زوړ شناخ له نگانه ته غواړې چې امریکا هلمند ته بیا امریکایان یا بهرنیان راولې، خو ممکنه نه ده. نن به د بایډن خبرې اورېدلې وي، هغه هم درته تسلیت درکوه، وویل چې د افغانستان حکومت ډېر قوي حکومت ده، کولی شي چې له افغانستان له خلکو نه دفاع وکړي. نو یا ورته چې چا ماته وخوړله، کوم پهلوان چې د غېږې په میدان کې یو وارې سم لاسته که بیا یې لس وارې په غېږه وارولې، هغه څه ملي؟ ځکه هغه لاړه، هغه خپل روحیا هر څه له لاسه ورکړه. نو تاسو کوشش وکړئ وروره چې لایو د سره شیر کوي. قاري صاحب سعید خوستی هغه به هم راشي، د دعوت ارشاد شمیرې مو درته اچولی دي، په دې شمیرو باندې اړیکه ونیسئ، راشئ د اسلامي امارت له مجاهدینو او له اتلانو او له غازیانو سره یو ځای شئ، او ضد مه کوئ، وایي ضد مه کوه، راشه داخل د حق فوزو کې. نو تاسو تم وایو ضد کول د تاسو په زیان ده، مشران به مو تښتېږي، له یو بایک سره راغلی له یو بایک سره به لاړ شي. محب خو ښځم امریکایی ده، بچی خو هم د هغه مخکینی میړه یم ستا او د دم ستا، هغه خو به لاړ شي امریکا ته.
شړنګا شټا سره هوتاري لور په امریکا کې دالته بلار سي خپل دي زوم کور ته بلار سي اني فاطمه خو برتانوي د انګريز ده اکر نور کلیلن ځای وارنه کوي واشنگټن خیور کوي آلته بلار سي لوړ پوړو چارواکو ته د امریکا ویزه ور کوي اسکر تاته بچای درک تات خو نه امریکا ویزه در کی نه په نادر کوي نه دې په قصه کې ده نه دې په مارک خپه ده نه دې په ژوند خوشاله ده ته خو لکه واخه غوندې ده سه بس ریبل کېږي طالب دې مواجنی امریکان دې بمباري حکومت دې مرو رګوله په مړی باندې خبر نه ته دې ځان غم کده غ شمیره دې تا دې پاره بهترینه موقع ده دا اوس زنګ ورته وه د کابل چارواکي د پارلمان وکیلان وزیران ټول کولې په دغه شمیره باندې دعوت ارشاد له کمیسون سره اړیکه ونیسي وزیران د زنګ وهلو اجازه نه لري شړنګا شټاسر یا سینه څه ورته لګیږي زنګونه شروع کې میسج بکوي په نوبت ته به انتظار کوي چې شټاسر یا امر الله صالح چې نوبت دراغی دعوت ارشاد د کمیسون مسؤلین به جواب درکې نو دا شمیره د هغه خلکو غولیدل عسکرو د پاره دی د نورو وزیرانو د مسؤلینو د پاره دی کولای شي چې په دغه واتس اپ لمبر باندې رابطه وکړي ځانونه پامن کوي خپل سر پامن کوي او خپل کورونه تلاړ شي دغه نور خو اسم هغه ده دوستم ترکیه ته تښتېدلی ده دا نور حاضل خیاس محترم قاری صاحب سعید خوستای تاسو لایف پرونه تا دی گردون لپاره لینک در لیگل ایدا تاسو راشه لایف که گردون کهی اتر سو پوری دی خلکو تا دعوت ارشاد کمیسون شمیری هم انگور کردی دی تاسو هم اغا خپل خبری ارتو که نن ملگرو پا فیسبوک او پا تویتر بانده هشتاک هم انگروان کرده ایدا نو هغه کوم د ګډون په خاطر باندې نصر من الله و فتح قریب دا هشتاګ دا د دوی په ملا باندې د راکټ گزار ده د هشتاګ کې ګډون د پاره سیکولران ملحدین هغه ته د خودلو لپاره چې دا هر څه الله کړی دي دا هر څه الله تعالی کړی دا د طالب کمال نه ده دا د الله تعالی مرسته ده د الله تعالی نصرت ده د دې په خاطر چې مجاهدینو نه طالبانو نه غرور نسی نو نصر من الله و فتح قریب هشتاک که گدونو کی دا از منگ استاسو باور دا یقین دا چه هر سال اللہ تعالی کری نصرت فتح طول دی الله لخوانو منگ دی الله یو جون مو دی الله دا جون را کرده اللہ تعالی دی دی پاره دا چه دی اسلامی نظام ندفاعو کو اسلام پزان باندی عملی کو نور ته ورخیو اوره شان سه تاسو هغه اوره او هغه د شمو وینځه لینک مو ورکړای دا خاري سپتا او لینک مې ورلګلای خاري سپتا لینک دی هغه لینک دی استودیو لینک استودیو مې ورلګلې دوه لیدلین دی او ها ازا وس به ان شاء الله راش او لیدلې دی ان شاء الله راوش
جنرال صاحب ته پوری بده غا ویډیو واچ او دا د کندوز ویډیو دا ورته واچ او شاین سر ګرانو ګرونو محترم او ریدم نو چې څونه موږ وایو مثلا هغه بیا داسې کیږي چې د موږ د خوانه خبرې کی به تر دا غا چې د غو د څنګه سره داسې وسند مګي دا یو اسکر د خلک وای چې د اسکر سره بدر او یکی خلک وای چې څوګیره ونه لري دا سره یې ګیره لري او اسکر د مخالف و اما څونه خرابیا ورسره کی تاسو په خپل وار وو دا خوش خبره ده دا خبره ده دا خبره ده دا مندان دا ملی او والی چیرې و مندان یم لیم کتی دا لک والی تسی دا لک مندان یې پر یو ټوټه کتی دا لیک څوک موجود دی و امر وی دل خبری اسکر راشی و خبر ختم شی مبین صد مو به در ورون را واخلو به تاس اجازه ای خاری صد بوته پر راش سهی نه خب را به شما دورور تا افغان ورور سلام علیکم مهربانی و خیر مایکم خلاص که لیل بار غیگی لیل فضور و علیکم السلام علا در اول هم لیل دستی جوانده غیگی خه غیگ دی دیر چیت دی بروره غیگ دی دیر زیاز چیت دی بیخی چیت دی زنده پیم تو باییم جنرال سب زی غیگ نارونه وروره تا غاک چیز دی علوم می دوارو در سلام علیکم وروره ستلای مسی پخیر آقلی زاهد خان زاهد خان ما اخلاص که سلام علیکم مبین خان تاسی وزور شتودو عربیدون کو تا طولو تا سلامون ایم سرنگ ایستی شوی استی جوڑی استی قربان دی سلام و علیکم و سلام پخیر آقلی می ربونی سی موضوع بندی نیم خبر داری کرال عمالی تاسی موضوع دغه ده چې د دعوت ارشاد نمبرونه موږ اچولی دي چې هغه ورونه چې غواړي چې د دغو فاسد ادارې نه راووزي او د طالب ورونه سره یو ځای شي نو هغه د نمبرونه شه دی تاسو څه پیغام دی هغو خلکو ته چې تر اوسه پورې دغه مایک هم ډېر شور ده تر اوسه پورې هغه مثلا په دغو اداره کې ولاړ دی تاسو څه پیغام دی هغو خلکو ته مهرباني السلام علیکم وعلیکم السلام مهربانی سر شاهین صاحب زما سوال داره دا جنرال مبین ولی دا ماسک په سټ کې تړل خو ماسک خو څنګه انسان دی نه فر والا ډیر خطرناک سوال یو په شاهین صاحب ګور ورور دې شما دا څه چل دی باز خلک د ماسک شاهین صاحب دا شاهین صاحب دا خبرې مونږ خلک کرامات غواړو کپسه نه پښتنه کړ شاهین صاحب زه جان نه غواړم چې زه جواب ورکم بس خلاص بل زړه یې ماسک یې والا کبل برو سم سوال نه وکړي دا ماسک دې چیرې ده قلم دې جیب کې وکړي په لاس دې هغه خبره شاهین صاحب دې او دې نه تیر څه دا مهمه نه ده سوال او امارات زما مخه ده زه په تندې باندې لګوم په څه چې رحمت الله او برکات وعلیکم السلام صاحب اول جنرال صاحب مبین تزما له طرف ډیر ډیر سلامونه او ډیر وخت لکه دې ته انتظاروم چې دې سره زما خبرې شي ان شاء الله نن ور سره زما مخاطب او ډیر ډیر سلامونه زما له طرف وعلیکم السلام ګورو وعلیکم السلام وطن یا بلستان مهربانی وکم وطن یا بلستان مننه سلامونه ټولو ته خدای دې کی جوړ روغ او صحتمند اوسه
ګوره دغه تاسو نمره چې ده هغه هغو خلکو ته تاسو باید تسلیم کړئ چې هغه ځان د پنجاب د مزدوري نه کې خلاص، او هغه څوک چې تاسو ته راځي او تاسو د صفوفو سره یو ځای کېږي د هغو نه مرګ ورته ښه دی چې د پنجاب د نوکرانګوره هغه خو باید تاسو وکړئ. دا د مونږ لایف خپرونه ده، مونږ خوښه نمره مو خوښه، تاسو لاړ شئ خپله لایف خپرونه وکړئ، طالبانو ته دغه شمیرې هغه کوي رسنیو کې ورکړئ چې طالبان کولی شي په دغه شمیرو مونږ سره اړیکه ونیسي او د پنجاب له غلامۍ ځان خلاص کړي. دا خو د مونږ خوښه ده، مونږ د امریکا غلامانو مزدورانو د سیاو د بلک واټر نوکرانو ته لمبر ورکو 15,000 تر اوسه الحمدلله امارات سره یو ځای شوي دي، نور هم یو ځای کېږي. نو تا خو نه شي کېدای چې ته د ما په لایو کې د پنجاب نمرې ورکې، د پنجاب نمرې ورکې، خپله لایو جوړ کړه، تلویزیونونه لري هغه لري، ورسه هغه سره د خپل اړیکه ونیسه. صحیح ده وروره؟ او تاسو خپله فکر وکړئ، یو څوک فکر نه تیر سه، لرې که بې عقل سړی خره راشي دلته غمرۍ به تازه کړې، برګم شو خپله لایف جوړ کړه، خپله خبره د خپل لایف کې وکړه. دا د ما لایف ده وروره، زه پوه شه، شمیرې مې پوه شه. یوه یادونه ملګرو، چې هشتاک نصر من الله و فتح قریب په فیسبوک، ټویټر، په ټولو چینلونو باندې نشر کوي. نصرت د الله تعالی ده، فتح د الله تعالی پرزو په مجاهدینو باندې، او دې کې هیڅ کمال دی چا نشته. په دې باندې مو باور ده، یقین مو ده چې ان شاء الله العزیز دا خلک نور ختم دي او مات دي. زبی الله تګابای سه مهرباني وکړه. السلام علیکم جنرال صاحب، تاسو شیا شاهین سه محترم تعالیدون کاولدون کو ته ټولو ته سلامونه وړاندې کوم. جنرال صاحب تاسو څنګه یې؟ شکر ده الحمدلله، مهرباني وکړه. خبره د کمیسون د هغه د تسلیمې دوه به خو بس شمارې اعلانې زموږ مشران الحمدلله مجاهدین دې کال کې تر موږ خو خوشحاله یو، ولسم تر خوشحاله دی چار دی کې د هغه خلکو د جون دا غواړي چې ژوندي پاتې شي، مړه نه شي، دغه پاسې د یهودیانو دغه صلیبیانو دپاره ژوندي پاتې شي، او موږ یو تباخانه موږ ټول ته موږ که شهیدان کړي دي اولاد پلار ورور هغه موږ ته موږ بخانه وکړه چې هغه درېش تسلیم شي. دا که کار دی موږ ورته وایو چې تسلیم شي، بس دې کابل مفسد ادارې نه لاس واخلي، دا ستاسو ژوند چې ژوندي هستې کار در نه اخلي، چې مړه شي یا یو ځمکه درکې هغه ته اوس نه درکې، هغه نه یو سره ټوکه وکړه بس مزکه چیرې دا وروره، مزکه نمره ورکې هغه دا هغه دوپړه پال ته د ناوش نمره ورکړې وایم چې مړه مخندلې چنګ نیول څه ځان نمره خو مې وګټله، یو نمره مې وګټله. او جنرال صاحب، او دا د ټویټر اکاونټ د کوم یو دی؟ د ما د ټویټر اکاونټ دا مخکنه مې بلاک شو، یو بل خبیث بی غیرت بی زمیر د ما په نوم باندې ټویټر جوړ کړی، دا غد ما نه ده، نه زما د او د ما د ټویټ نه غنه ده، د ما ټویټر چې دا مخک سوار لزر فالوور یو هغه بن سوې د عریضی بل می جوړ کړی ده. اخر کې د ما چې دا یوزر نیم مبین خان یا وسل درویش، دا غد ما ټویټر ده، 15000 سره د پاسه فالوور دي دا ټویټر ده، 15 شپږ ورځې کې جوړ کړی مې ډیرمن ډیرمن. او بل دا خبرم خان یا وسل درویش تیزر نیم دغه د ما ټویټر ده، په خبرونه نه چا پښتنه وکړه د چندرال سره د ټویټر به ما ورته ولې ما غوړ کې چې کوم یو فالوور لري ګوان ورته ولې ګو تا گاو نه تا اول سوالی نو او ورو پښتنه کوله جنرال سره. او بل نو بل خبرم دا کوله تا گاو کې څه حالات دی وس په حال په تا گاو کې څه حال ده؟ والا شکر دې تاګالو صالح خود مجاهدین لاس کې دا بس الحمدلله مجاهدین بس کا کنټرول کوي. اسکر کمانډویان خو مو پنجاب ته نوي زغله ولي بہت بہت شکر. والا کمانډویان خو نه ندی را برابر ورشي جنرال صاحب، د شپې دوه چاپی وهلې درېمه چاپه کې ورته نو بس مرګلې دین خو ورته ارزه کې بس ورته مهماتار سبا سر کوڅه کې ارزه کې چوه بس نه پار لیزریان و دې وېره د دې لپاره کومه چې جاسوسي ورته وشله پوښله لو چاپی مافیا نه وایي الحمدلله. بس کړای شو به ورسره ګورو کاندې کوڅو کې مخکینی غونې کمانډویان هم تاسو لیدلو وخت نه کنه چې پراته هغه نه دا وره پترو دا وره هونه کې ځلندو بس پونه ځلندو دا وره چې ټول ویني او کله چې عملیاتو کې افغانانو باندې څو عملیات کې دي ډوران عملیات کې مونږ سیز مونږ وشتلې مونږ سیز بمبار شو نه دلارا احمد اوروره مهرباني وکي مایک مو خلاص قدر منشه تاګاوي سم احمد رو مایک مخلص کی خا اریان گل اریان گل
شاین صاحب دې ته وګوره، نوم ته وګوره او عکس ته وګوره، عجیبه ده والا، بیخي اور اوبه سره یو ځای کړی دي. امارات امارات مهرباني وکړه، مایک دې خلاص کړه. الله مړ ده که ژوندی ده؟ جنرال صاحب ښه جوړ یې، شکر ده. عکس دې چې لګولی ده، مړ ده که ژوندی ده؟ سخت ځان خلاص که زه یې مړی. نه دا شهید ده، شهید ده. دا د بولدک فتح چې لیدلی وای بیا کتللی یم، وای د مونږ به ارمان نه و. ښه هغه خدا خدا د هغه کې نه و، کنځلې مه کوه یاره. خو چې دا کس زه نه کته کوم، تاسې کته کوي بیا خوند نه کوي. دا هغه یو کس د لالا په جنازه کې ویلی وای لالا مړ نه ده. هغه څنګه چالو؟ دا خو مړ شو. شهید ته هېڅکله څوک مړ نه شي ویلی. نو بیا م ولې ولې بیا خاښ که نو چې مړ نه و؟ هغه د تا غوندې مردګاوان، هغه د تا غوندې مردګاوان سلم نه شي سره شادی. نو دا څه شو؟ خو مونږ دغه ارمان و چې د بولدک فتح یې لیدلی وای بیا کتللی یم، وای پروا یې نه کوو. دا د قندوز شبرغان لالا مړ نه ده، لالا ژوندی ده. لالا څه شو؟ بېخي نادرکه ده. بلکل ژوندی ده، بلکل ژوندی ده. تا ښه ده دا صحیح شو. بس بیا کور ته بوزه، د دغه لالا د برپدر له تا سره نه لا څه څه ساقل ورښودلی ده لالا ده. بس کنځلې دي بل کار. سلام علیکم محترم قاری صاحب، لای قرآن ته بخیر راغلی. وعلیکم السلام ورحمت الله جنرال صاحب. د فتوحاتو، د ګرمو فتوحاتو مبارکي ومنئ. الله مو عزتمن لره، ماشاءالله. ټول اوریدونکي، ټول ملت ته مبارکي وایم، شهید صاحب تاسو ته مبارکي وایم. الله رب العالمین دې د فتح خیر زر تر زره بشپړ کړي ان شاء الله. ځوان دې الحمدلله قاری صاحب دې مبارکي په ویلو سره دې ځوان بیخي داسې کڅ سې سې ستړی مشه ځوان. السلام علیکم. قاری صاحب وعلیکم. جنرال صاحب مبین صاحب تا ته قاری صاحب مخدر الله مخدر وکا. قاری صاحب محترم، کده غدی فتوحات نوې لړۍ چې نن کوم علاقه فتح شوې دي، دام دې ملګرو ته وای دي لمبر پر رابطه هم دې ملګرو ته وضاحت ورک، او د هشټاګ په باره چې ډیر مهمه ډیر په زړه پورې هشټاګ د چې ملګری فیسبوک ټویټر کې دینه قوي کار واخلي، او دا هشټاګ وزلوي نصر من الله و فتح قریب. پدې مو عقیده ده، پدې مو ایمان ده، مهرباني وکړئ. اول خو په ټویټر کې نصر من الله و فتح قریب دا هشتاګ ټاکل شوی دی. ان شاء الله دې هشتاګ لاندې ملګري نشرات کوي، د موږ مبارزین ورونه، د موږ خواخوږي مسلمانان مجاهدین ملت د دې هشتاګ را سره بدرګه کولای شي. او په مقابل کې به د کابل فاسدې ادارې خیاطانو هم یو هشتاګ جوړ کړی ده. دوی هشتاګ سانکشن پاکستان، پاکستان ته سزا ورکوي، پاکستان ته جزا باید ورکړل شي، پاکستان باندې بندیزونه باید ولګول شي. دغه اوس موږ د دوی نه پوښتنه کوو چې داسې دا چیغه چا ته وهئ؟ دوی دا چیغه نړیوالې ټولنې ته وهي، نړیوالې ټولنې ته لګیا دي چې پاکستان ته سزا ورکوي، پاکستان باندې پابندي ولګوي، پاکستان باندې بندیزونه عاید کوي. نو زه وایم چې هغه څو ورځې مخکې خو تاسې الله اکبر ویلو، الله ته مو چیغې والې، دا نن څنګه نړیوالې ټولنې ته لګیا یې، دا نن څنګه ملګرو ملتونو ته لګیا یې؟ په خپلو ټویټونو کې ملګري ملتونه، یونما او امریکایانو دغه خلک هم ټیک کوي، سړی حیران شي. موږ هغه وخت هم ویلي وو چې دا خلک د دین نه، د اسلام نه، د اسلام د شعارونو نه د سپر په توګه استفاده کوي، د سپر په توګه استفاده کوي. او شل کاله دا کار دوی وکول، شل کاله د دین نه، د دینی عالم نه دوی همداسې ګټه وکول، داسې استفاده یې ترې وکوله. په دې نوم دوی استعمال کړل شول. په ډېرو ځایونو کې داسې شوي دي چې د کابل فاسدې ادارې، د اوقافو وزارت یا نور دغه د دوی معاش خواره چې دي، ډالري معاش خواره، د سیمې علما راوغوښتل، د سیمې علما به راوغوښتل. دا پیښه یو وارې نه، لس نه، په سلګونه وارې تکرار شوې ده. موږ به چې کله هلته د علماو نه پوښتنه وکړله چې تاسې ولې د هغه ته تللې وای دې مجلس ته، دې کې خو آخري پرېکړه چې پرېکړه لیک ویلی شو چې طالبانو جګړه ناروا ده،
دوی به وویل چې دې خلکو دې غدارانو خو موږ سره غداری وکړه، خیانت یې وکولو. یعنی په دې منځ کې به داسې علما کرام هم وو چې هغې په باره کې بیخي دا تصور نه کېدو چې هغه دې داسې غونډې ته لاړ شي. هغې به ویل چې دې خبیثانو موږ سره دوکه وکوله، غداری وکوله، موږ ته یې داسې نه وویل چې موږ دا خبره کوو. موږ ته یې ویلي وو چې راځئ د سولې په باره کې خبره وکړو، حکومت ته مشورې ورکړو د سولې په اړه، د حکومت ته د سولې په اړه مشورې ورکړو. یعنې دا علما به دوی راټول کړل، هلته به یې کمرمینان کېنولي وو، ویډیو والا به کېنولې، ویډیو به یې ترې وکوله، په آخر کې به یو شی لیکلی و، هغه به دوی په سټیج وویل، نور به علما ته ویل چې ورځئ. دوی به خپلې کمرې ډغ ډوپلې ټول کړل، خپل ډغ ډوپلې به ټول کړل، خپلې کمرې ممرې به ټولې کړې، بس دوی به روان شول. ملایان به دغسې بیچارهګان پرېښول، کله کله به یې کرایه هم نه ورکوله، هغه خواران به چې راووتل د کرایې پیسې به هم نه وي ورسره. دوی به لاړل، د ارګ ټامیان او خیاطان به لاړل، ترې دوی به په خوشي میدان پرېښول، ځکه د دوی نه به یې د اوزار په توګه استفاده کوله، دوی به استعمالول. هدف یې دا و چې تبلیغات وکړي، پروپاګند وکړي چې دیني علما د موږ سره ولاړ دي. او په دې خو د دوی سر خلاص ده چې دلته په دا ملت اوس هم د علماو خبر ته عقیده لري، کومه برخه کې چې علما ولاړ دي هغه کامیاب دي، هغه دا جنگ ګټلی شي. نو موږ دا وایو چې تاسو چې دغه هشتاګ ټاکلی دی، تاسو د غوښتنه د چا نه کوئ، د چا نه غواړئ؟ امریکایانو نه غواړئ؟ نړیوالې ټولنې نه غواړئ؟ دا خلک مات شول. تاسې په دې سر خلاص کړئ چې دوی ماتې وخوړه، د افغانستان نه دوی چې وتښتېدل دوی ماتې وخوړه. امریکایان افغانستان ته د شلو کلونو دپاره نه وو راغلي. امریکایانو افغانستان کې تریلیونونه ډالر د شلو کلونو دپاره نه وو مصرف کړي. امریکایان دلته راغلي وو ځکه دوی فکر کړی وو چې افغانستان هم جاپان ده، افغانستان هم جرمنی ده، افغانستان هم جنوبی کوریا ده، افغانستان هم د جنوبی امریکا کومه جزیره ده. دوی دا فکر کړی وو، دوی دا فکر نه وو کړی چې افغانان به موږ پسې راپورته شي او شل کاله وروسته به موږ د افغانستان نه په داسې ذلت سره د افغانستان نه ووځو چې د بګرام د هوایی اډې نه به د شپې تختو، څوک به خبرېږي هم نه. دا قطعاً دوی تصور نه وو کړی، او نه د دې دپاره امریکایان افغانستان ته راغلي وو. نو موږ وایو چې تاسې امریکایانو ته یا ملګرو ملتونو ته چیغې وایي، سورې وایي، خو هغو خو ماتې وخوړه، هغه به تاسو سره څه کومک وکړي، هغه به چی وکړی شي؟ دوی به په موږ بندیزونه ولګوي، ودې اوس هم لګولي دي. دوی به په موږ بمبارونه وکوي، اوس هم کوي. دوی به بیا فوزونه راولېږي، دا خو بس خیال است، محال است. فوزونه خو دغه دی ووتل. امریکایان دی د جهاد له برکته ووتل، په زور ووتل. امریکایان په خپله خوښه نه دي وتل. امریکایانو هیڅکله هم، دا اوس هم چې امریکایان ځای په ځای بمبار کوي، وجه دا ده د کابل اداره سقوط ته نه ورکوي. دوی هیڅکله نه غواړي چې دغه ټامیان چې دوی د امریکا نه دلته رالیږلي دا د لیواکه وغورځي. نه، قطعا د دوی هدف دا ده چې طالب راشه، ته هم د دې ټامیانو سره په څنګ کې کښېنه، چېرته یو وزارت یو ولایت به درکړو، نور به واک د دوی وي، اردو به د ټامیانو وي، امنیتي ملي به د ټامیانو وي، داخله وزارت به د ټامیانو وي، عدالت به د ټامیانو وي، څارنوالي به د ټامیانو وي، محاکم به د ټامیانو وي، ارګ به د ټامیانو وي. تا ته به تشریفاتي یو څه درکړی شي، یو څو کورونه به وزیر اکبر خان کې درکو، یو څو موټران به درکو، او دا حق به لري چې په رسنیو کې خبرې وکړي. تلویزیون ته به راځي، کله به د شمشاد سره ناست وي په ګردي میز کې مرکه به در سره کوي، کله به طلوع سره ناست وي، کله به د بل سره ناست وي. خو دا به نشي ویلی چې هغه ستا په دې تلویزیون کې هغه جینۍ، هغه پردی افغانه جینۍ چې ته په سټیج ګډوې او په سلګونو کسان دې ورته راغوښتي وي، دا ولې ګډوې؟ دا ډمتوب ولې کوې؟ دا پردی خویندې لوڼه ته ولې ګډوې؟ ولې دې دوی نه دا استفاده ته کوي؟ دا به ته نشي ویلی. دا دې که وویل داسې به بې عزته شي چې خط پر توک به در نه وباسي. دغه خیاطانو دغه ټنګ دوی دغه شی غوښتل. دوی به موږ ته چې د سولې چیغې وهلې، دا چیغې به وهلې چې موږ سره یو ځای شي، خو دا سوله نه وه. نو موږ وایو چې تاسې د چا نه غوښتنه کوئ؟ نړیوالو خو دلته ماتې وخوړه، بې شرمانه ماتې وخوړه. او نن یوه جنگ سالار ټوپک سالار لیکلی وو چې د افغانستان د بربادۍ عامل امریکا ده. موږ وایو چې ای کاش شل کاله مخکې دې موږ دا چیغه اورېدلې وای.
ای کاش لاس کاله مخکې د موږ دا چی غوړل دی وای ای کاش د موږ دا نصيحت د 15 کاله مخکې منلای موږ خو درته وایل چې امریکایان د افغانستان د ټولو بربادۍ عاملان دي د ټولو تباهۍ عاملان دي تا ته به چې موږ دا خبره وکړل ته به تا به یو 15 شپږ کنځلې مرا ضربه کړې او موږ ته به یې وویل چې دا خو د موږ خارجي دوستان دي دا خو میلمانه دي خارجي میلمانه بهرني دوستان دوی مبین صاحب په د کابل ادارې په منځ کې په میلمنو مشهور وو خارجي میلمنو نه مشهور زه یو وخت کې د خوست ولایت امنیه قمندانۍ ته لاړم نو هلته مو چا سره څه کار وو بیا چې کله هلته لاړم هلته هر شی بند دي او کوم سړي سره چې موږ کار و هغې نه م پوښتنه وکړه چې دا څه خبره ده وایې به چې خارجي میلمنه روغلی دي خارجي میلمنو سره مصروف یو دا عامه اصطلاح وه امریکایانو ته به دوی امریکایان نه ویل امریکایانو ته به یې خارجي میلمانه ویل نو تا خو خارجي میلمانه بلل او ما درته ویل چې ګورئ مه کوه په دې خارجي میلمنو د ما کور مه لوټه په دې خارجي میلمنو ما مه وژنه دې خارجي میلمنو ته د ما د کور کلي جنازې خیرات جاسوسي مه کوه تا نه منله نن درته معلومه شوه په سپین میدان یې پرېښوې دا ولایتونه ولسوالۍ ولې سقوط کېږي ځکه د امریکایانو ملاتړ دي تا سره نشته نه کومه پټه معامله شوې ده نه کومه سیاسي معامله شوې ده نه په دولت کې په نظامي برخه کې بېکفایتي شته یو شی هم نشته یوازې یو شی موجود ده چې دا جنگ د امریکایانو و امریکایانو شل کاله په موږ حکومت وکولو امریکایانو چې د جنگ رهبري د جنگ کماندو د جنگ هر څه د دوی په لاس کې و سکاټ میلر و نیکلسن و دغه خلک و کله چې امریکایان د جګړې د میدانه ووتل بیخي د جګړې معادله بدله شوه یو سلو شل درجې تغییر وکړو په دوو میاشتو کې 212 والی په درو ورځو کې دا پنځم کشپیګم ولایت د الحمدلله چې فتح کیږي او نن شپې ته یا سبا سهار ته به ان شاء الله د درو نورو ولایتونو د فتح خبره مو اوري الحمدلله مجاهدین په فراه کې هم عملیات شروع کړي د فراه ښار ته داخل شوي دي مجاهدین همداسې په بغلان باندې عملیات روان دي مزار شریف باندې عملیات روان دي ان شاء الله دغه ولایتونه نن شپه کې تر سهاره پورې ان شاء الله بفضل الله دا فتح کیدونکي دا ولې ځکه چې دغه خلک دغه امریکایي جنرالان چې وو دغه ټامي جنرالان چې دوی پړسولي وو د دوی حقیقت اوس معلوم شو د مزار شریف کې چې کومه 215 میوند قولي اردو ده د هغې قولي اردو قمندان چې ده هغه د مریضۍ په پلمار تښتېدلی ده کابل ته راغلی ده کابل نه کېدای شي کوم هېواد ته ځي هغه مکتوب به تاسو لیدلی وي په رسنیو کې ها د جنگ په وخت کې چې ستا نه ګیر چاپیر خلک راتاو دي ولایتونه معاصره دي ته په دې وخت کې دی زه چې چی دي چې زه مریض یم د مریضۍ په بانه تخت دغه پلاستیکي جنرالان دغه پلاستیکي مارشالان دغه اشغال پړسولي مارشالان د دې واقعیت تاسو ولیدو د دوی داخل د دوی زور تاسو ولیدو چې په دوی کې څومره زور ده تاسو ولیدل کنه د مارشال درشی هم ولیده د مارشال دوستم درشی جنرال صاحب مهرباني وکړئ تاسو د لاندې کسان محترمین هم ناست دوی نه پوښتنې اخلي ښه زاهد خان مهرباني وکړه زاهد خان ما یک مخلص کړئ ویښی استئ زاهد خان د ما غږ اورې کوي دی لږ وخوځېږه د هغه مایک مخلص مایک خلاص مایک خلاص زید خان مایک مجبوره په اشارو دی پوی کو زید خان زید خان کا تاسو ښه زه مو نور لونه راوخه مو وین سل درته تاسو و مری تاسو نور سل درته ښه دا اول بده غور سره سم ده ښه محترم علی امین جانان علینگاره جانان علینگاره جانان او دا سلام لږه مهرباني سه سلامونه احترامات یو زلی بیا وعلیکم السلام رحمت الله مهرباني وکړه مجلس خو والا الحمدلله ډیر خره واند پوښ او فتح م الحمدلله ډیر بوختی ډیر خسته فتح روان دي زه خدا وایم چې لکه زه خپل شله مبین صاحب لندن کې مکنه یو شاب کې مې لکه دلته زه خپل شاب کې کار کوم نن یو انګریز راغی په شاب ته قسم را باندې حق نه لري کنه د خپل د امریکا د دې ملک سولجر ده کنه لکه د دې ملک
سرتیر و عمل ته جنگیده و امریکایان مونږ هم د خپل امریکایان سره کند انګلند سولجر ده و طالبان سره مونږ جنگ و نخلو جنگ و و د طالبان سره جنگ کول غر سره ډغر دی په خدای مورته ولې مال مونږ خلکو سره نکیږي ما ولې هغه څنګه مورته کنه و مونږ چې مونږ په اصول پر جنگیږو هغه چې دی خپل لایف لپاره جنگیږي و دی فایټ فور دی لایف پوښه ما ته وې دی خپل چې دی چې دی خپل لایف لپاره دی خپل هغه لپاره جنگیږي خو ما دغلته نن دلته یو دلته مې د ازړه کې کنه دلته د یو سوچ را تراغه چې واقعیت ده د دې ګډاګیانو چې د خپل کم پلارانې ولکنه په دری پلارانې د ګډاګیانو چې دې دې پلاران ما څلون دا ګډاګیان چی شي دی پری دې د حکومت مونږ ترا کې پوښه دا حکومت دې مونږ دا وي مونږ ان شاء الله دا پری دې پوښه دا حکومت تاسو کوي تاسو نه په قدر پیګې دې د حکومت باندې اسی پر دې ملکو غلامی کوي کله دی امریکای سي کله دی روس سي کله دی جاپان سي همدغه شي نور مور ګران اسکارو ته د څه پیغام دا اسکارو ته څه ویل لري په دې حالات کې چې ته له هواد بهر مه هواد باندې دی بیا مړ خوګيږي دا هواد خپل بوله ازادي غواړي دا اسکارو ته څه پیغام لري من حیث افغان د کشمیري مور تر وړي دي اسکارو ته د ما دې ګډاګانو ته دا پیغام دا چې کله طالب جان ورور در باندې راغی دا به در تډیره خی چې توپک په ځمکه کې دی او تسلیم شي او که تسلیم نشي بیا به د خل دنیا له دې دنیا باندې تیرو کنه نو موږ سره خو الحمدلله د سیو شاید چې هغه د چا دم نه ادب بني پوشه به دا د دم مسلمانان دي ککیم خو د توپک کم کې خو راضی زمونږ ورونه سي خیر د مونږ تاسو سره جنگي دلی یو ډیر سره هغه کړی دي وشتل یو بل مشت دي راز سره تسلیم شه کنه تسلیمي کې بیا به د خل دنیا تیرو لکه څنګه چې ایو دانم جنرال رازیق د چی شه ده خو جنرال تزنه مو خوشه نه جنرال ته مې ویډیو در واقعیت خبرې ز ډیر خوشاله سم چې کله د جنرال ته په کور کې کنه دا و چې جنرال صاحب نه واقع جنرال ته په تا باندې مونږ فخر کوو ته مونږ جنرال همارات اسلامي زنده باد سولره دی افغانستان همارات دا د دوی دا ټول قصرونه د دوی چې دی جنرال صاحب مخنه غواړم زغبل د لغمان ولایت الینګار لوسالی موقعیت الینګار لوسالی زغبل طالبان سپورټر ما الحمدلله هغه ویلي خنه دي کنه خپل هم دی خوانه مونږ سره الحمدلله لکار سره کومک هغه مور سره زکوم کنه الحمدلله الینګار تر د ډیر وخت کې چې مونږ الحمدلله د مونږ لاس کې د لشنګ د دولت شاه د همدغه شګډاګان ټول په مرکز باندې دي الحمدلله ډیر زر په مرکز باندې مونږ هغه په شروع دي مجلس په شروع ده ان شاء الله دا مرکز باندې مملک کول خیر سره ډیر زر سره الله مجوند الله مقدر ما هم له خیر سره ډیر زر به موبین صاحب خبر به الله سره ان شاء الله ان شاء الله ما هم له در تل خیر کده خدای رضای ان شاء الله انور وخت نه سم الله مقدر صلی الله وسه او خیر ډیر ډیر مننه اورورا یو درې سو دیار لس مهرباني وکړه درې سو دیار لس انټرنیټ دی کمزور ده حمدالله صاحب تاسو مهرباني وکړئ دا انټرنیټ بیخي د سدا چې صفر سره زار موبین ایتا خزا کواس کم کورسی اوه دا سکی ده دا خو بیخي ډیر غوسانه و کور کې وتم خور او مور لري سخت تربیه در کړی دا ګوره ما دې څومره په احترام نوم واخست رحمت الله صاحب مهرباني وکړه رحمت الله صاحب مهرباني وکړه رحمت الله صفای صفای صاحب ما کوم خلاص کې صفای صاحب بس ما ته وینم ا باندې کړه او خلاص شو مننه زه یو پښتنه لاره ما د قاری ځایمه زه مسافر یم خپل چې اروپا کې مې چې کله د افغانستان حالات په اړه راته معلومات وشي نو دا یې خپکیږي خپل وطن هم دی کنه نو زه د وایم او د طالبانو او د حکومت منځ کې چې کوم لانجه ده دا جنگ چې روان دی صحیح ده حکومت وایي موږ په صحیح لاره باندې طالبانو وایي موږ په صحیح لاره باندې نو دا ولس چې په دې کې وژل کیږي د دې بچی کیږي آیا دې تمنګ شهیدان یو چې دا خپل وطن لپاره ځانونه ورکړل کنه دې کې اوس د طالب ګناه ده او کومه ګناه
ولس خو شهیدان دی ورور ولس کې خو شک نسته خدا چې ولې وژل کیږي قاری صاحب وضاحت درکړي او د چا لخوا وژل کیږي کنه مهمه خبره دا ده چې ولس څوک بمباروي څوک یې وژني څوک یې له امریکانو نه د بی 52 کومک غواړي قاری صاحب مهرباني وکړئ دابل شاین صاحب لاستیدیو نه بلاک کا محترمه محترمه وروره دغه موضوع ډیره واضحه ده چې تاسو د رسنیو د تبلیغاتو د پروپاګند متاثر نه وای نو په تیرو یوه میاشت دوه میاشتو کې د کابل فاسدي ادارې نظامیانو ملکیان سفر ګرځولې د همدانن په هلمند کې دوی دکانونه بمباروي عامه ځایونه بمباروي عامه شتمنۍ تباه کړې په هرات کې همداسې کوي په ټولو ولایتونو کې دا خو په دې خو سترګې پټول په کار نه دي ملکیان څوک وژني ملکیان نه څوک دي د سپر په توګه استفاده کوي د خوست ولایت کې مجاهدینو د کمپاین د ضربتیانو د سی آی د ملیشو نه یوه ویډیو کړې وه هغه ډېر یو ښه سند و اوس هم هغه ویډیو شته چې مجاهدینو چې د مجاهدینو د بریدون له ویرې د سی آی ملیشو د کلي خلک راایستلي دي هغه د ځان نه مخکې او شاته روان کړي دي په دې خاطر چې په دوی باندې مجاهدین برید ونه کوي ویډیو مستنده ویډیو یې شته چې دوی په لاره روان دي کلیوال یې راټول کړي دي څه یې ځان نه مخکې کړي دي څه یې د ځان نه شاته کړي دي نو دا دوی د سپر په توګه استعمالوي او عاملین هم دوی دي او د دې نه علاوه د جنګ عاملین دوی دا د اروپا او د امریکا هوټلونو سرونټان چې دي دا خو دوی کار ته چې دوی د امریکایي ټانګ امریکایي توپ نه سپاره شول دلته افغانستان ته راغلل دلته جوړ نظام ړنګ کړو که هر ډول خو یو نظام خو پنانو لرلو تاسو راغلی د خارجیانو په توپ او ټانګ راغلی دلته مو جنګ پیل کړو نو تاسې د جنګ عاملین وایي څومره بربادي چې دلته پیښیږي د جنګ عاملین تاسې مسؤلیت به په دنیا کې هم ستاسې په غاړه وي په آخرت کې هم سلام قدرمن لرا قاری صاحب محترم خان صاحب مهرباني وکړه څو ورځې ترازی انټرنیټ د کمزور اې دا که تاسو خپل سوال وکړي خان صاحب الو السلام علیکم مبین صاحب جوړې تا ته او قاری صاحب ته او شاهد صاحب ټول ته سلامونه کوم علام قدر کستړې مشور مهرباني سلام ورور وعلیکم السلام مرزا خان اورور انټرنیټ د کمزورې د کمره دې بند ک سوال ته مراشه صحیح ده کمره به بند کو سوال دا دې کاری صاحب دا و چې نن ته د سمنګانو ذکر نه کوي دا د سمنګانو پته خوم نن شوی و کنه و کاری صاحب سمنګان فتح شوی دا ولینا اورور ولینا سمنګان فتح شوی د الحمدلله سمنګانو ذکر موږ وکولو مبارکی مو ویل خپل مبارکی ویل چې تا اکثرا وخت ز په انټرنیشنل میډیا او په دې میډیا کې ز خپلم طالبم شکر الحمدلله د 1995 تر دا اوسه پورې په تاریخ یم په تاریخ یم او پهلم پاکستان کې ژوند کوم ما ول چې دا ته استودیو ته راځي د استودیو غوړ زده شور وز دوی ما بلاک کوي شاهین صاحب ز اوسله کوم طالب ما خو اوسله کوم دلته مزله غواړي چې تا مو بن صاحب سره خبرې وکم مرزا خان او مرزا خان او چې مرزا خان سره مو دا وضاحت دار ک چې د تا انټرنیټ قوي دو دا څو ورځې راځي مرزا خان سره تاسو مرزا خان صاحب تاسو په دې اړه ګیله مکوئ دلته خو سټوډیو کې ډیر زیات رشوي دلته په زرګونه کسان راځي زرګونه کسان او غواړي چې سره په سټوډیو کې خبرې وکړي یو منټ مرزا خان صاحب دوی ټول غواړي چې موږ سره خبرې وکړي او موږ د لایف وخت چې وي ډیر کم وي موږ یو سات یو نیم سات دوه ساته لایف کوو په دوه ساتونو لایف کوو چې مهم موضوعات مطرح شي مهمې خبرې وکړو نو که هر ملګری ته موږ هر ورځ واخ ورکو نو دا خو څلور وی ساعت په ټول په لایف کې تیریږي نو زما خوښ ده چې تاسو لایف تر ازي په ځای دي چې تاسو نظر وایي دی تاسو مجاهد سوال وکوي یو معقول سوال وکوي داسې سوال وکوي چې هغه مخالفین کوي یعنی ځان مخالف فرض کوي سخت تنقید وکوي تاسو دی ورځ پر سنې کې د خیاطانو د پروپاګاندا کوم پروپاګاندا لیدلای دا اوریدلای دا هغه راوړی دلته سوال وکوي
ان شاء الله ملګری به تاسو سره غلګوي کله کله دا سوي چې په سټوډیو باندې ډیر زیات رشي ملګری بیا ځینی ملګری بلاک کی خو دی لایف دی ختمیدو نه ورسته ټول ملګری ان بلاک کیږي دوباره بیا دی بلاک نه استل کیږي بل ملګری ته کوم فور کې مونږه پتیرو اتو میاشتو کې څوک نه دی بلاک کړی سر بیګام دی مجاهد صاحب د راتاک په خاطر خلق په دی بلاک چې اکثرو بل کل زبی الله مجاهد مونږ بلاک کړل ګوره دا دی خلکو مشکل دی خلکو ستونزه ده بل دا خان صاحب خو څنګه آرام غي مارتل دا سو راځي راځي خو انټرنیټ د کار نه کوي اول می وضاحت درک ته خپل د انټرنیټ بوج په مونږ ما چا سوالو کوي ګلې بن سره کو لایف پرونه د ملګرو ته به واخ ورکو هر چاته ورکو نو بیا مونن ولې واخ دار کنن خو د کومه واسطه هم نه ده کړې پیسې دې نه دي راکړي ا د نن می واخ دار ک نو کوشش وکي سوال خپل کوي یو مهم موضوع ته اشاره وکړه نو مرزا خان اورور الله دې چې مونږ نه خپه شوی نه مایک دې باندې کڅه ویل لري مې سوال کوم خبر دا لرم کاری صاحب ما ویل چې دوی د افغانستان تعلیم یافته او د اسی تعلیم یافته خلک ویل چې ته افغانستان مه پرېږدي ستا د پاره موږ د کار زمينه مسدایو باید چې افغانستان نه پرېږدي ته دوه خلک د پاره یو تضمین ونیسي چې د خلک مخ نه وته دا یو بد اثر په دنړۍ اچي مننه ډېر شکریا ستاسو وخت مو وخت قدرمنش السلام علیکم قاری صاحب تعلیم یافته خلک او مرزا خان صاحب تیر شپه موږ سره په مجاهد صاحب په لایف کې را سره وي غي په ډیرو سري هو واضح الفاظ وویل ټول افغانان ته ډاډ ورکړو حتی د امارت لورې هغه خلکو ته هم ډاډ ورکړل شوی ده چې هغه امریکایي ترجمانان او ګوره امریکایانو سره به د افغانانو کورونو ته وختل امارت هغه ته معاف کړی ده هغه ته هم ډاډ ورکړی ده چې تاسو د هیواد نه متښتئ تاسو سره موږ کار نه لرو او اسلامي امارت موږ الحمدلله مجاهدین یو او مسلمانان یو په خپل وعدو وفا کوو او کړم د تاریخ ثابت کړی ده او دا هر چاته معلومه ده دموږ دښمنان هم په دې اعتراف لري چې پردلې پروپاګانچانو او خیاطانو نه دموږ دښمنان هم په دې اعتراف لري چې طالب چې وعده در سره وکړي بیا وعده نه ماتوي بیا د خپل خبرې نه تیری نو دوی ته ټول ته موږ اطمینان ورکړل بیا هم اطمینان ورکړو تاسو له هواد نه تښتئ د هواد نه مزه همدلته د هواد د بیا آبادۍ د رغونې لپاره کار وکړو ډیر مننه قاری صاحب ډانګ ډانګ لوانګ مهرباني وکړه ډینګ ډانګ لوانګ مایک د خلاص کا ډانګ ډانګ ډینګ ډانګ لوانګ عجیب نومونه په ځان دی فیسبوک کې دی یو نوم دلته سراسه بل نوم دی وی اوره مایک د خلاص کا وروره السلام علیکم ټول ته سلامونه وعلیکم السلام مهرباني سلام علیکم جنرال موبین کی بل موبایل بند کا आवाज دے بر ترازی وعلیکم السلام موبین د زما دغه پختنه ده چې په دې جنگ ګوره عام خلک وجل کی او بل دا پختنه ده چې د کوم خدای عام خلکو په باره کې ګوره موضوع نه ده د مونږ د عام خلکو باره کې مخکم قاری صاحب مزاحات ورک پرون مجاهد صاحب نن پختنه وکړه دا دومره وخت مونږ لګیا چې عام خلک هم دغه تاسو د کابل اداره هم دغه دنګ دنګ د اتای چې نوم لیکلای دا هم د خلک بمباروي طالبان او عام خلک طالبان کوم موټر بم غیر د بسم الله محمدی په کور چې وکړه کوم عام سړی په کې وجل شوی غیر د دل په غنن او طالبان ګور دي هم دې په خاطر چې عام خلک تلفات نه رسیږي موټر بمونه نه کوي کني د کابل اداره په درې موټر بمونه مونږه علاج ورکو صحیح شولا نو موضوع مو دا ده چې د دعوت ارشاد د کمیسیون شمیرې دي عسکرو ته پولیسو ته امنیت ته لوړ پوړو چارواکو ته وزیرانو ته اشرف غنی محب دوستم ټولو ته مو دغه لمبر ده په دغه د میسیجو کې د دعوت ارشاد له کمیسیون سره دی او ځای شي دغه موضوع ده فقط یو پوښتنه مې درنه لرل ګورې تاسو داسې و هغه دي کنه خلک داسې و چې دوی کلی عسکرو ته سپه نه موضوع ته راشه موضوع ټوپونه مو کنه ګوره دنګ دنګ لوانګه نوم دم ډنګ ډنګ د ټوپونه مو مهرباني زه اسکه موضوع ته برش موضوع ته بار کړه یار نوم دې ډنګ ډنګ کې دا ډنګ ډنګ څوک د کدي فار هتا ماری پیک اوره دا نوم دې دا اختیار نوم دې عجیب نوم د چه ده د ډنګ
ډانډنګ هغه دی خوست د خلی اردو قومندان چې ټاکلی ده اوس هغه ده دا شاهین صاحب دا قاری صاحب دادا دادانګ ده که ډانګډانګ ده مخکې ننګرهار کې بیا په کور کېنول بیا د خیاطانو ډېر قوي کمپاین ورته وکړه بیا چې کله یې وټاکه یو خوشحالۍ وي او شیرینیانې وي په اروپا کې چې ډانګډانګ یې ټاکلی ده ټول افغانستان به فاتحه کړي هماغه ډانګډانګ ده مهرباني وکړه خانده مکنه ګوره چې زه خو پوهېږم که نه وادې ورېده هغه دی څه مو نه کړه ښه اوس خبر ته بله ده موضوع بله ده که نه یار نو دې باره کښې به نه شم غږېدلی ما څو پوښتنې وکړم خو اوس موضوع د پوښتنو نه ده که نه ویکه دوه پوښتنې وکړه مهرباني وکړه دا یو پوښتنه به وکړم در نه خبره دلته داسې دا خلک وایي که نه دا عام خلک د دې پوستو والا وایي چې دوی چې کله دن کوو دوی د خلکو کورونه نیسي او په هغه کښې ماشومان او ښځې هغه کې دم کېږي طالبان د خلکو کورونه نیسي طالبان د خلکو کورونه نیسي ډانګډانګه غږ دې نشته که د خلکو کورونو نه مو د دوستم کور هدف یې و دا نیسي که د خلکو له کورونو نه مو د چارواکو د رازق او د نورو خلکو کورونه هدف یې دا بالکل طالبان نیسي ولایتونه هم نیسي قلي اردوګان او بیسونه یې ونیول نو طالبان کورونه خو دا سوال اوس نه پیدا کېږي جوزجان ولایت د چا کور ده قومنداني د چا کور ده قندوز امنیه قومنداني د ملي امنیت ریاست ده خلی اردوګان دا خو کورونه نه دي دا خو یې تاسو مرکزونه دي که نه ډانګډانګه ولې داسې کوې نه مبین صاحب زما دغه خلک وایي د پوستو والا ځینې داسې عسکر وایي که نه چې دوی د خلکو کورونه هغه کړي دي مورچلې ترې جوړې کړي دي او په هغه کښې ماشومان او ښځینه شاهدان کېږي داسې ډېرې ویډیوګانې شته چې په هغه کښې ماشومان او ښځینه شاهدان شوي دي صحیده بیخی صحیده دا دروغ وایي ګوره طالبان اوس ولایتونه کابل دروازو ته رسېدلي دي طالبان خو اوس کورونه یې نه مخکې د چا له کوره استفاده کړې او نه اوس دا حقیقت نه خو ګوره ته سوال هم کوې بیا خپل حقیقت هم منې زه درته وایم چې زه خبرې ته واکړه ډانګډانګه ډانګډانګه خبرې ته واکړه انټرنټ دې کمزوری ده نو ته چې هم سوال خپله کوې هم بیا بېرته خپل سوال ته جواب بېرته ورکوې دا نو بیخي نادره ده نو طالبان د چا کورونو نه مخکې استفاده کړې ده قاري صاحب درته ویلې په خوست کښې مو عام خلک را ایستلي وو پسه له ځان نه مو له رینجرو نه مو مخکې کړي بیا عملیاتو ته روان وي نو خلکو نه خو د سپر په توګه تاسو کار اخلئ مستندې ویډیوګانې شته تاسو داسې یو ویډیو وښئ چې طالبان دې عام خلک له ځانه مخکې کړي بس په یو پوستې دې ور روان شوي مستند ویډیوګانې دي نو تاسو هغه هر خبره چې کوئ په سند باندې کوئ ابو محمد احمد مهرباني وکړئ السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو جنرال صاحب تا ته او شاهین صاحب کاري صاحب ته سلامونه دلته موضوع خو ډېره ښه موضوع ده نن دا د شمېره ده دا به خدای دې وکړي چې دا د سرټمبو خلکو سر خلاص او له دې شمېرې کار واخلي او زنګ یو زنګ ووایي او خپل ځانونه هم وژغوري او نور هم وژغوري دغه د جنرال صاحب پوښتنه مې دا وه چې نن و پرون مې نه لیدلی دورې په دغه کې نو اواز را چې ورکړلو یقیني اواز پسې دې ګرځېدمه چې د اواز مې نن واورېدی او دا چای مې اوس کولی دا چای لا خوند راکړو د او بل شاهین صاحب هلته یو ما شاهین صاحب مازدیګر یو ځای لایو کښې وو یو راغوی نو خبره یې کوله ویل طالبان راځي دلته له یوه کلي کلی خالي کړو موږ یې له کلي پسې واخیستو بیا راته ویل په دا کلي په دا کورو کښې موږ جنګ کوو بیا شاهین صاحب ډېر ښه جواب ورکړو او نورو ملګرو ښه جواب ورکړو چې داسې تر دننه نه دي شوي چې لکه دا اوس دا اوسې ویلې ویل طالبان په کورو کښې جنګ کوي مورچې جوړې کړې دي او داسې جنګونه کوي او کار د مورچو ځینې اخلي نو ما ورته مال داسې تر دننه نه دي شوي چې طالب دې دا کار کړی وي چې دا په دې اړه او بله دلته یو موضوع چلېدله جنرال صاحب اوس دلته یو د دوی پروپاګاند چلېدی په دې باره کښې تاسې او کاري صاحب به شاید خبر یاست ویل پاکستان یا چټلستان
او ایران او ډیران د غلامان طالبان دی هغه قاری صاحب محترم دیدی ابو محمد صاحب قاری صاحب شتا یې قاری صاحب وو در سره يم در سره دی ابو محمد صاحب خو خپل چې کوم پښتنه وکړه تقریبا جواب مارک خدای دی عام خلکو له کورونو نه استفاده په وس وخت کې طالبان کوي یا مخ کې کړی دی ولس د سپار په توګه استعمال کړه کنه استفاده ځینې کړي دغه پروپاګاندا غوې ته وضاحت بیا ورکه بار بار د پښتنه کې خالي صاحب مبین صاحب څو څو وارې په مستند ډول موږ وضاحتونه ورکړي دي یعنی مستند وضاحت په دلیل سره همدا اوس په حال تاسو وګورئ په هلمند ولایت کې د لشکرګاه په خار کې د عملیات ولې دمر وزنډیدل د فتح علت څه ده د فتح علت دا ده چې دغه ټامیانو الته ولس پر ګرځولای ده ولس سپر ګرځول د پولیسي ځایونو کې ډول دي د لشکرګاه په خار کې د نننه دی په داسې ځایونو کې ډول دي چې مجاهدین په غي عملیات نشي کولای مجاهدین نه په غي موټر بم کولای شي نه په غي داسې پراخ عملیات کولای شي ځکه هلته خلکو ته د خلکو سرمایو ته زیان اوړي دی وجنه دا د لشکرګاه د فتح عملیات پس روان دي همداسې په ټولو ولایاتو کې په ټولو سیمو کې دوی همدا کار شروع کړی دی چې ولسی خلک تاسو په دې تیرو شلو کلونو کې وګورئ فوزی بارکونه فوزی قرارګاوې په ټوله دنیا کې د عامه تاسیساتونه د خلکو د کورونو نه لرې وي دغه امریکایي ګوډاګیان به راتلل د خلکو په منځ کې به نتل په داسې ځای کې به دوی مورچه جوړوله چې هلته به د خلکو کورونه وو د خدای ظالمانو خو ما باندې سم ځای ته ووځئ په داسې ځای کې به دوی مرکز جوړول چې هلته به د خلکو کورونه وو ټول ملت ته معلومه ده داسې ځایونو کې پوستې جوړې کړې دي چې د خلکو د کورونو منځ به و خلک به راغلل سپینګیري به راغلل ژړل به یې ورته چې و خلکو دا خو د موږ دلته ستر لرو حیا لرو ښځې لرو دا ولې تاسو داسې کوئ دوی به ورته ویل چې نه نه دا د خارجیانو امر ده چې ډېر به تنګ شول چې دا د خارجیانو امر ده زموږ خواته دا د سیایي ملیشې چې دي د امریکایي ملیشې دوی په داسې ځایونو کې کوم هغه جوړ کړي دي پوستې جوړې کړي دي د خلکو د کورونو منځ به و یا به په داسې نقطانې پسته جوړوله چې ټول کلی به داسې یخی ورته ټول کلی به د ټول کلی کورونه به داسې ورته یخی وو چې بیا به خلک ورغلل کلیوال به ورغلل چې و خلکو مه کوئ تاسې هم خور و مور لرئ تاسې هم عزت لرئ ناموس لرئ مه کوئ دا کار موږ تاسې خو پښتانه یو هغه مسلمانۍ خو پرېږده پښتانه یو موږ تاسې دا کار ولې داسې کوئ د دوی به ځواب دا و چې دا د خارجیانو امر ده که موږ دې ځای ته رانه شو خارجیان په خپله راځي ته د دوی د احمقانه د دوی دا خبیث منطق وګوره دوی به ویل چې که دغه پوستې سر ته د کلي منځ ته زه رانه شم زه خو ته خپل افغان یم خارجی راځي امریکایی راځي زه ښه یم چې دلته په دې پوستانې پروت یم که خارجی ښه ده هغه خلک به بیچارهګان کوس شول ترې هغې به م وویل چې زه د امریکایانو خو د تا نه خو امریکایانو خو ته ښه یې زه دا به د دوی منطق و نو شل کاله دا کار دوی کړی ده خا شاین صاحب دی بل ملګری توا خور قدرمن شي قاری صاحب سره ملګرو لای قران مرسی امینی چی زکن شتاس چی شي چن شتادی مای خلاص کی السلام علیکم و رحمت الله و برکات جندا صاحب تا او پاریس صاحب ته شاین صاحب ته سلامونه اونې کی و تیرامات روان کو مالا پاکو کی جوړ او روغ بیس و علیکم السلام الله درو ولا مهربانی وکړه قاری صاحب شتادی سلا پاک موضوع ده الله پاک بریالي لره په دغه خطغه راپور څو چې څنګه ځان واره خبر در سره وکم نو اول خو د درې سلور ولایتونو چې په افغانستان کې څه کوڅې دي ټول امت مسلمان ته مبارکي وایم خاص توګه مجاهد ولست مننه تاسو ته مبارکي ورونه ولست دې مبارکي ورونه وسته مهرباني کوم سوال لري خوري شه بشتاله بژوندای وسی وس کوم سوال نو ورو خوشاله وسی نو پلان دی ولته اخبار کوي بلو الله دې اجر دکې مان نه لري زیات اچ اچ ورور مې باندې وک
السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام. ميرا بنيز رجيه. د د لايف سيشن ټول ما دکین کاردین ته سلامونه وړاندې کوم. زما یو سوال نه یو سوال دا و چې دا پرون په شیدایي ولسوالۍ د هرات کې هلته کوم د کرونا روغتون هغه چا لوټ کړی دی، ډاکټرانو موبایلونه ټول شوي نه وړي دي، نو هغلته بیا هغوی ورته ویلي وو چې موږ طالبان یو، یا د طالبانو په جامه کې بیا نو چې هغه چا کړی دی هر رقم شوی دی، نو هغه بیا بېله خبره راکړه. زما په نظر که طالبان یونیفورم کومې ساحې چې هرې ساحې لپاره خپل مسؤلین وټاکي، هغه خپل یونیفورم ولري، لکه دا پنځوس کې چې ښکاري کېدای شي داسې یو د هغه اخلاص شوی دا خلکو به دا کار نه وهي. دویم دا وروره که یونیفورم ولري، ته څه فکر کوې چې یونیفورم ولري غل بیا دا یونیفورم نشي جوړولی؟ په یونیفورم کې غلا نه کوي، دا د مسلې حل نه ده. دا چې دوی هر اپړه په طالب باندې اچوي، د دې طالب نازي موارد او خلک طالب پیژني، طالب چې غلا کوي ولې د دوستم له کوره نه کوي؟ هرې ساحې کې چې وي دا غلطه خبره ده، دا د یونیفورم خبره د بل چا خبره مه اوره وروره، د بل چا خبره مه اوره، دا مه کوه چې ته اوس موږ سره لانجه مه کوه. زه درته وایم چې د یونیفورم زر مایک مې زر بند کړه، بس بیا غلی شه. یونیفورم د مسلې حل نه ده. یونیفورم کې دغه کوم د کابل ګوډاګۍ اداره امریکایان ناټو تر دې قوي یونیفورم نشته، په همدغه یونیفورم کې طالبان ورغله سپېږمې پرې باندې ماتې کړلې. یونیفورم د مسلې حل نه ده. اصلا دلته قانون سختي دا ساحه د چا تر کنټرول لاندې ده؟ دا خو حکومتي خلک دي، حکومت ورغلی ده، همدغه خپله پولیس ورغلي، مریضان موبایلونه پټ کړي دي. عجیبه خبرې کوي بیا چې مایک در باندې بند کړي، خبرو په قوانینو په اصولو باندې پوهېږه. یونیفورم د مسلې حل نه ده وروره. صحیح ده، دا طالبه زور به منې، مهرباني وکړه، د طالب زور به منې، مهرباني. دچېم لګې پاتې دي کوم شاین صاحب واخله دلته څوک پوښتنه ښکلی اشنا راشي پوښتنه ته پوښتنې وکړې چې مایک نه خلاصې زم قطع کوم بیا خفه کېږي منو بیا راځي عریضه که ولا په لایف کې مې نه پرېږدي وخت نه راکوي څه رقم وکړي مهرباني ښکلی اشنا وروره وغږېږه ښکلی اشنا قاري صاحب دا رقم ګیلې بیا راشي تاسو ته کېږي سړی ایران پاتې شي محمد یا عثمان صاحب غږېږه محمد عثمان مننه پوه شولو الله دې وساته صمیم آقا تاسو نت ضعیف دی وروره صمیم آقا صمیم صاحب غږېږه السلام علیکم وعلیکم السلام ما آواز درځي او آوازم شتلی مهرباني زما سلامونه دي جنرال مبین او سید خوستی او شین صاحب ته ورسیږي الله دې وساته مهرباني وعلیکم السلام خاصه ښه او د فتوحات مبارکي درته وایم الله دې وساته قربان دې شم ښه ما د جنرال مبین څخه یو پوښتنه ده یو سوال مې دی یو د وخت کې د یو ډاکټر سره کول کړی و چې د مارشال دوستوم د کور څخه به زه لایف درته راځم خو هغه د لله الحم نن مجاهدونو مثلا دا دوې ورځې کېږي نیولی دی نو دا کول به څنګه سي؟ که خاري صاحب مبین صاحب راشي جنرال مبین صاحب ویلي چې له خیره سره دوستم د کوره لایف راځم خو جنرال صاحب خو فعلا په بولدک کې دی او شبرغان لرې نو در خو مسافه لږ لویه ده لرې ده زه دومره فکر کوم چې رسېدر به هم داسې زر نه کېږي نو هغه ورځې به راشي چې دوستم د کوره نه بلکې د عطا محمد نور د کوره به هم غونډه راشي لایف بیا هم چې تا ویلي جنرال صاحب چرا وایي دغه او بل خبره داسې ده چې دا د راجه کور لغړی کور داسې خاص نه و جوړ شوی د مارشال دوستوم کور داسې خوندور جوړ شوی و هغه هم غلامو دا وجه څه شي ده
والا سپیم خو غلا به ډیر کړی نو وجه نو سپیم خو دا خو نظر په غلا باندې ده خو بیل کلنګ نه ده وهلی نو دغه د کور څخه دونه میله سلا اسونه او هغه شیانې وایستله چې په ولایت کې نه وله خو هغو د کمونستانو د وخت غلا کړی وند نجیب د وخت نه خو ډېره پخوانه په د غلا کې شریک وو دا بل بیچاره پنچرمین وو په کوټه کې یلې دغه پنچری کوله بیا دغو ځای نه راغی یعنې د هغو غلا مخکې وپې ډېره مننه اسی د پخیره کې زما د دغه اسکرو د پولیس وربکانو دا د کوپر غلامان ته دا درخواست چې کوم مجاهد درته ویل چې تسلیم سي ورته نو خر خر مکه فی بیا بس حالت تسلیمانات و من تسلیم سي اچھا سلام الله معنا نه خیر سي اره د وسطره به د بل ور سره د وسطه ور واحد ا علی عالم دا شی دین وای خلاص هلو صحیح صحیح میرا بنی آواز میگر جی آواز ہے بالکل آواز آواز نما غینر لري موبین سره تغای په وخه هو غاک د شتا مهرباني وکړه مهرباني وکړه اوره ډاکټر صاحب ثنېوال مهرباني وکړه هو غاک د شتا خسته ده بیا راځه ډاکټر صاحب سلام علیکم السلام علیکم و رحمت الله و برکاته ایمایو کوچنی سوال د کاری صاحب نه کاری صاحب محترم کچیرته د کابل د ادارې لوړ پوړی چارواکی مثال وزیر یا جنرال نن ورځ د دعوت او ارشاد له کمیسیون سره ارتباط ونیسي چې زه تسلیم شوم دا نفر که تسلیم شي دا خو صحیح ده چې تاسو به د ده امنیت وساتئ څه به ورته ونیوئ مګر همدا نفر بیا پخپله د همدغې دولت نه چې ده پکې کار کړی و هغې نه ډارېږي چې هغه یې له منځه وړي یعنې تاسو دا کولی شئ چې د هغې په مقابل کې د ده امنیت ونیسئ یا یو ځای ورته برابر کړئ دا مې سوال ډاکټر صاحب محترم وعلیکم السلام ورحمت الله بالکل د ده امنیت خو دا معنی نه چې ده ته به موږ څه نه وایو د ده ده ته موږ د ده د خوندیتوب تضمین ورکوو په دې معنی چې دای به موږ خپل د موږ مفتوحه سیمې ته به راځي هلته به د ده امنیت خوندي وي یو داسې وي چې د کابل ادارې هغه راغلل چاپۍ ووهله جنګ ورسره وشو نو هغه خو موږ هم چاپۍ وهي موږ هم د جنګ حالت کې ورسره ولې ساتنه به یې کېږي یو دا ده چې دی په خپله غوره کې د مفتوحه سیمو کې نه اوسېږي دولت په ساحه کې اوسېږي نو بیا مسؤلیت هم ده ته راجي کېږي که دی د موږ په ساحه کې اوسېږي د موږ په مفتوحه ساحو کې اوسېږي د دا امنیت د مجاهدینو په غاړه ده او ساتل کیږي به انشاءالله زیاته مننه خوره عبدالرشید صاحب سلام علیکم مهربانی وکړه السلام علیکم جی وعلیکم السلام تاسو خیر خیر دی څه کول دي سوال دی وکړه وروره الله دې وساتي الو جی اواز جی اواز مرا د چر سو جی ولا اخ موږم جی جی اواز نه لري جی مبارسه میرا بانی وک السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته شاهین سیز ما غک لري او غل استاد میرا بانی قاری سیب ته ستر جنرال ته تاسو ته ډاکټر سیب ته یو ځل بیا السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته قاری سیب ته یو وړاندیز لرم که په دې اړه باندې دی تبصره لري نو تبصره دې پیو کې زما وړاندیز دا دی چې که په لویو ښارونو کې علماو ته دندې وسپارل شي قومي مشرانو ته او هغه پر نفوسو خلکو ته او هغه اشخاصو ته چې خپلو خپلوانې په دې ګوډاګۍ ادارې کې دندې ترسره کوي دغسې شپې پاڼې توضیح شي دغه دعوت او ارشاد د کمیسون شمیرې د پاڼو د لارې نه توضیح شي په ښارونو کې دا به غوره نه یې ځکه د افغانستان ډیر وګړي فیسبوک او
لایف خبرونه ته لاسرسي نه لري ما دا نظر ده ک په دغه مفتوح سیمو کې یا د مفتوح سیمو تر لاندې سیمو کې په لویو خارونو کې هغه مجاهدین مخلصین چې په خارونو کې وظیفه او دند لري هغه ته دا دند وسپارل شي چې شپې پانی ولیکي او په شپې پانو باندې د دعوت او ارشاد د کمیسون شمیري ولیکي نه دا به غوره را نشي قاري صاحب ستاسو په دې اړه باندې څه نظر دی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ مبارک صاحب په دې اړه خو کار روان هم دی تر ډیره حده کار شوی هم دی الحمدللہ تر کوم ځای پورې چې موږ امکانات په هغه برخه کې کار شوی دی اوس پهلا نه ان شاء الله دوا مطبوعاتي ټیمونه ساحات ته روان دي ان شاء الله مفتوحه ساحو کې دوی په مختلفو ساحو کې ګرځي نو دغه بینرونه او لوحې او نور دعوتي شیان دوی سره وي ان شاء الله هغه به دوی توضیحوي ځای په ځای او اوس حالت داسې دی چې جنگي حالت هم دی او دا وضعیت داسې رامنځته شو چې موږ خپله هم پیشبینی نه وکړې یعنی داسې یو دا فتح الحمدلله داسې په تیزی روان دی چې اسلامي امارت فکر نه وکړی چې په دومره تیز دومره یو ناڅاپي ډول به دا سیمې دومره زر زر فتح کیږي نو الحمدلله دا د الله تعالی نصرت دی چې د خلکو په زړونو کې الله روب اچولی ده خپله سیمې خالی کوي نو خامخا څه نه څه نیمګړتیاوي شته انشاءالله وخت په وخت کوشش کیږي چې پوره شي قاری صاحب محترم دوی ته یوه غونډه جوړه کړې وه نن پارک کې سخت داسې چرت کې ناست دی شاهین صاحب ته مې عکسونه لیږلي که دغه عکسونه ورولېږي یعنی تیر څوارلسو کالو کې به هم د دوی موډ دومره برابر نه و لکه نن غوندې ډېر داسې مطمئنه ډېر داسې شاهین صاحب هغه عکسونه یو څه تختې مې در لیږلي نو سخت د چارواکو چرت برابر ده لکه چې نوي عملیاتو اراده ده او دا وارې نو بیا طالب پرېږدیم نه ځکه دوی خدا د الله اکبر چغه موهلې ده او بي پنځه او دومر سره ده نو دا خو بیا دواړه څه او جایسې نو ته د هغه واچوه هو بالکل جنرال صاحب یوه ستونزه دا ده دغه بیچارهګان چې دوی د چرګانو په سر کې د چرګ دماغ دي چرګ هم حافظه نه لري د دوی نه هر شی یېرېږي دوی دا شل کاله د امریکي جنرالانو وغولول دوکای کړل دروغ ورته وویل خپل میرت پی وژلو د طالب او د تورریس او د پنجابی او په یو په بل نوم د خپل ملت په دې خلکو وژلو دوی لا هم عبرت ترلاسه نه کړو دوی هم دا غوړې وعده به کولې د سکاټ میلر اوس داسې څوک نشته چې د سکاټ میلر له ګریوانه راونیسي چې ته چیرته وتښتې دي په دې بد حالت کې ته چیرته لاړې ته خو به چیرته د کمرو مخې ته ودرېدې او بریتونه په خوله به دې لاسونه وهل چې دا د موږ د افغانانو سره د افغاني افغان ځواکونو سره به د موږ ملاتړ ختمیږي نه دا به هر وخت وي موږ به د دوی دفاع کوو او موږ به هیڅکله هم د دوی ملاتړ پرې نه کړو دا به کوو ها به کوو اوس داسې څوک نشته چې هغه سکاټ میلر نه یو غږ وکړي چې ته چیرته لاړې څه شوې په کومه سوړه ننوتې په کوم غار ننوتې دا یوازې سکاټ میلر نه ټول امریکایي جنرالانو په تیرو شلو کلونو کې د دوی سره همدا غوړې وعدې کولې کله به ورته ویل چې موږ دا کوو موږ نه وځو دا اسې د موږ یو پالیسي ده یو سیاست ده د مذاکراتو په جریان کې د ټرمپ ادارې یو څه ویله ټرمپ ادارې یو څه کول هلته په سیاسي برخه کې نظامیان چې وو نظامیانو به د کابل ادارې ته دوکې ورکولې نظامیانو د کابل ادارې ته ویل د فوج قمندانان به راتلل لوی درستیزان به راتلل همدا سکاټ میلر و نور نظامیان وو هغوی به غني ته ویل چې دا یوه لوبه ده تاسو موږ پرېږدئ خپلې لوبې ته موږ طالبانو سره لوبه کوو تاسو موږ خپل تاسو به کله کله لیدلی وي د ارګ د خیاطانو نه به کله کله دا خبرې راوتې دا خبرې به د دوی نه راووتې ځکه دا به هلته د مجالسو خبرې وي مجالسو کې به په مجلسونو کې په میټنګونو کې به امریکایي نظامیانو دوی ته ویل د دوی نه به دا خبرې کله کله راووتې دوی به ویل چې دا لوبه ده تاسو به وګورئ چې طالبان به داسې ښکیل شي داسې به طالبان بګیل شي داسې به طالبان راګیر شي په دې لومه کې چې بیا به طالبان ځان نشي خلاصولی بس دا د طالبانو د نابودۍ خبرې شروع دي دوی به دا ویل ځکه امریکایي جنرالانو دغه پوچ مغزو دي د چرګانو مغزونه دي د چرګو دماغ دي په سرونو کې امریکایانو به دوی ته دا ویل امریکایانو دوی دوکا کړی وای غولول وای غولول وای غول تر دې حده پورې چې د شپې د بګرام نه دوی تختې دوی خبرویم نه بیا د تختې نه وروسته امریکایان خو وتښتېدل اوس بیا امریکایان غواړي امریکایي جنرالان غواړي چې دغه خلک په طالبانو تر مرګه پورې ووژني یعنی اوس بیا وعده ورکوي چې موږ به په بي 250 نه بریدونه وکړو پرون تاسو د مجاهد صاحب خبرې واورېدي چې کله پرون د امریکایانو نه غښوي دا امریکایانو ته ګوتڅندنه شوي دا چې تاسو ولې د بي 250 بریدونه کوي دا کار تاسو ولې کوي امریکایان منکر شوي دي امریکایان وایي چې موږ دا بریدونه موږ نه دي کړی موږ نه کوو
یعنی دی ډار منکر شوی دی ډیر ډار او دی روب دی وځ نو دی منکر شوی دی دا ولی بالکل خاری صاحب دی تاسو دی خبر په تایید باندې یعنی دغه امریکایانو دوی ته د سوادی هم ورکړی وي چې مقصد تاسو بخی مطمئن سه مون طالبان سره لوب کو دنیا غو غلطوي دوی نه به مامدا قص خبرونه لیکسو د نن دی غونډې باز تصویران دی ډیر پزړه پوری دی خاص کر دا پاپ سالس د ناتو د امریکایانو په خانای جاسوس او سنای رزیل شیطان اندو بچا دا ډیر مایوس ده جنرال دوستم نه خوځا کورونی وشبرغان تی ونی واسونه زه وایم چې دا د ارک په پانه د دغه انزورونه چې نشر شوی دی دا بزن چې دوی قصدن د مسخره دی لپاره ویب سین نشر کړی وی ټول بیچارهګان داسې ناس دی لکه پکور کې چې خدرانه درانه غمونه پیښوي دغه وګوره د طالبانو ډرایور د طالبانو د او ډرایور مسكين چې د دوا پیسې نه درلودلې خېټه ته وګوره قوارې ته وګوره وسنګ نه نشانه ناس ده دبل څنګه غمجنو میچارا ناس او څنګه لری لری ناز دی کورونا نم داریږي یو بل اکټ فاصله مراد کړی دا فاصله مراد کړی دا ګلمرجان ام دی امریکانو دی ناتو دی سکاټ میلر مفتی ایمان په ډالرو باندې او پلور دی اشغال زیګنده په نیم پغمان قاریسه محترم د غصب کړی دا دی د بنگلې بلډینګونه جلال آباد نیم ننګرهار غصب کړی دا د غصب لمن ان تر تر پنشیر او تر پروان او تر مزار رسیدلې ده دا سړی وګوره د لنګۍ ته وګوره د پوزکی خولې ته وګوره چې عربونه ل عجمونه د وا معتصما په نامه څومره پیسې راټول کړلې او نن خپل په کوم جنایتونو کې کیل سو د مایوسی خبرې هم نسی کولای قاری صاحب په زبه مهر لګیدلې ده وساغه پټواګان نسی ورکوي طالبان په څلور لارو کې راځوړن کا زویم دا ټول کوو ته اختیاری سه محترم لاړ شي دغه پاپ سیاب به کوم هیواد ته پناوړي زه دې ته حیران یم او یو خبره ته بل هم متوجه وي ګوره دا لایف دی ګوري هم ډیر په پابندې نه دی موږ لایف دی ګوري ها ډیر په پابندې ګوري دی موږ لایف ته څه وایي خبرو سره لګیتیاتو کې خپانه شي او لګیتیات ته ودا ښه دا دا محقق ګوره قاری صاحب ادي خبريال د دوه سوالونو جواب نه درلود وای تازه ان سارندوال جوړ کړي هغه ورته چې په کوم دي حاکم یې کوم دي کې د صحاد نه پوز ده وای او جی کې خدا نوم خو زه کنه اخته سیاست نه طالبان صبر اب سوالو زی نو بیچاره د خبريال له پښتنه او تخته ده او امده خبريال چې کمرې خبريال چې کمرې بندي کړي خدای څه به وسره کړي وي مایکونه خطا ک امدغه خلک راځي طالبانو ته په هر جلسې کې سران تان کجاست رهبرای تان کجاست طالب د کجاست ما کجا برم مذاکره کنم ادرسش معلوم نیست طالب پنجابی طالب ایسای طالب پلانه خپل دغه دنن بیچاره دوه خبرو جواب نه لري بل دی به شرمی هاده قاری صاحب محترم ما زاد اکثر د اسلام پالو مبارزینو طالب پلاو خلکو ټویټر فیسبوک اکاونټونه څارم خاص کر په دې ورځو کې یو نیمځی کې چې فتح نه وی راغلی یو څوک وای پلان کوي جای فتح سو لاندې شل کسان د اسلام پلاو ورزي چې ګوره دا خبره تایید شوه نه ده دا دروغ د ډیلیټ کې یعنی دوی دغه ادنا طالب پلاو په یو پوسټ باندې چې هغه حقیقت نه وي پېښرمېږي نه غواړي چې دا دروغ خبر نشر سي د دوی ريجستر اکاونټونه د ارګ رسمي وایندویان وزیران راجګیګي وای بي 250 په شبرغان کې بمبارو کو 200 طالبو کشت در حال کې چې په شبرغان کې چا وای دازم نه کړي دوی دومره به شرم خلک دي خاص کر دا د پړپال د غوس په دیار کې ناز دي د اوز وزارت خارجه نه وای وایان د پړپال سه ما یو ټویټ هم کولو روح دي شارټ وی نو په دې ګرم حالات کې د دغه بخي خپ د نشتنو دغه په ځان باچ کا اصلا بختوار په ځکه قاری صاحب سې دي اڅلويک زره کمانډویان چې وایي طالب د دا خوب نه ویني سي ولایتونه د سقوط کې نو اوس به خبري اعلانو ته څه ویل ځان هغه کې زو په دې ډایرګ کې ځان باچ کا نو افغان سرتیره مهرباني وکي افغان سرتیره السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ
وعليكم السلام سرتیری په خیر اغلی لمبرونه خو ګوري په دې سکرین باندې قاری صاحب تا جنرال صاحب تا ستا او شاهین صاحب تا سلامونه اونې کې هلی وعليكم السلام د لمبرونه د دې لپاره مونږ تاسو ته کړی سرتیری چې ژوند محفوظ ای لمبر د سره صاف کا نرغوند میسج کا او ځان لدی لدی کړهونو نه خلاص کړه جنرال صاحب د قاری صاحب نه یو دو پښتنه لرما مهرباني اوله پښتنه د بولدک په باره کې دا چې ډیر عام خلک افغانستان خاوره کې بند پاتې دي او مشکلات ډیر زیات دي چې د دې په باره کې تاسو چې جدي اقدام څاغم کړای کنه او دوامه پښتنه مې جنرال صاحب دا ده څه مشکلات دي وروره کمزې کې مشکلات دي سپین بول دا کې جنرال صاحب دا لار چې بند ده او او افغانستان خاوره کې بند پاتې دي د دې مسافر چې کوم خلک راځي هو او دوامه پښتنه مې دا ده جنرال صاحب د قاری صاحب نه چې دا کم زندانونه چې ماتيږي د دې سره چې دا جنايي مجرمان یو ځای خوشي کیږي آیا د دې په اړه تاسو څه پلان لرئ قاری صاحب محترم دواړه سوالونو ته جواب خو دا غیاو شی مهمه ځکه چې ماتم پښتنه پیدا شوې ده په دغه زندانینو کې دایشي بندیان دي د دغه په اړه کوم تصمیم نیول دي ته متوجه شوی یاستئ کنه دا نقطه خو مهمه ده پرون راسي د موضوع د ملګرو راپور ته کړی هم ان شاء الله دینه ورسته به ملګری ورته متوجه وي نظامیان چې په دغه زندانونو کې خو یو جنایي بندیان دي یو دایشي خوارج دي نو دایشي خوارج خو باید په هیڅ صورت ونه وسی د زندان خلاص نشي بلکه باید ځای په ځای ووژل شي د دوی علاج مرګ د باید عمل ته قتل شي ونی وژل شي زندانونو ته دا خلک به ولاسي وخت ځای کول دي په دوی باندې ډوډۍ پړل موږ په کتاب کې بیا دا خبرې نشته موږ خو بس لنډه خبره ده دا خلک د عمل ته ووژل شي زندان ته دیم نه وړي جنایان چې دي په بیګا تاسې مجاهد صاحب نه همدا پوښتنه وکړه چې دا جنایي بندیان ولې خلاصیږي ده وویل چې په ځینو ځایونو کې موږ زندان ته رسیدګي دمو مجاهدین نوې رسیدلې چې هغه دولتي عسكر تختیدلې وي د کابل ادارې عسكر تختیدلې وي ځینو ځایونو کې بیا داسې وي چې حالت جنگي وي بندیانو دروازې ماتې کړې وي نو کدوې موږ سره دوی سره موږ برخورد کوو په یو بل جنجال کې ښکېلي ګنو دی وجنه بندیان غشي دین ورسته به توجه کیږي اوس الحمدلله فرا باندې بریدونه روان دي فرا خار ته مجاهدین نتلې دي همداسې په نورو ولایتونو هم عملیات روان دي مزار خار ته مجاهدین ډېر نږدې شوي مجاهدین نتلې دي نږدې دي نو ان شاء الله الته هم محبسونو لپاره یو نظم نیول شوی ده او د دایشیانو په اړه باید ملګری متوجه وي نظامیان باید دې ته متوجه شي چې د زندانونو دایشیان باید ونه وځي دایشیان باید خلاص نشي دا خلک چې دي دا د امریکایانو د کابل ادارې د ملي امنیت او بلې شوه د دوی او د دوی په توسط په کابل کې ډېر بیگونه خلک وژل او داسې بریدونه د دوی په توسط وکول چې هغه اصلا د اسلام سره اړخ نه لګوي او څلور پنځه کله مجاهدین د مصروف په ساتل کو د کابل ادارې پلان هم داسې و نو دې ته ان شاء الله توجه کیږي په راتلونکي کې مبین صاحب په الله مسپارم زام دومره در سره ومه په الله مسپارم هر څنګه ویډیو نه دا ویډیو دا وګورم د سمنګانو او بالکل د سمنګانو هغه د ملي امنیت ویډیو مو اچو هغه د ملي امنیت مدیر څه ده هغه نن چې تختیدلې دغه ویډیو معجزه تاسو درلېګم هغه د ملي امنیت مدیر دا هغه ویډیو هم درلېګم هغه مو اچو د ملي امنیت مدیر دا وای چې طالب ونی سي موټر سایکل تاسو شي او هغه دا غضب وي دا خبره به تاسو یاد وي هغه خونه شته کنه تختیدلې دا هغه سمنګانو کې وختاره چې سرش بزن موټر سایکل شبيږي طالبان راضی د ولس د سمنګان سره هم ورته خوشاله دی ځکه چې د ولس دونه د دغه دولت او د دوه امریکا نه په تنګ و چې په غیږ کې نیسي او ورژالي تاسو ګره د سنه نه ده کوم فلم نه دی د واقعت دی مجاهدین صاحب دا څنګه خبره
شاهین صاحب دے شیراقا بیانزی پنم سٹوڈیو کلان دے وکاس دے شیراقا بیانزی صاحب امریکا میشتے سیاستوال او دی چارو کارپو شیراقا بیانزی صاحب آغا بیا راپور تا که در سرلان دی سٹوڈیو کی شیراقا بیانزی صاحب پنم یا وکاس دا آغا در سر راپور تا که نشتا خاری صاحب نشتا خاری صاحب بیانزی صاحب تا سکولا شازادان راشه دی امکار نگیده تو بلچه شجول لش پاکه در من را خاری صاحب داغا ویدیو در اولی گل خاری صاحب دبا روا آغا که مطمئن کار تو بلچه چرا میکروفون کرد چی برو رو واقعی تو میکروفون خراب بیا تا در بله سلام علیکم بیدین دیگوشی که بود زما آواز دردی؟ او غاگی گو برو رو خا زما اول خو یو هیله ده ده جنرال مبین نه چی ده دینا ده چی اکثر سوال ده دینا وشی کنن و ده دیر په بده لحجه که لکه عام وگرو تا افغانانو تا جواب ورکی یعنی ده یو هوست ده کوربه دی سټوډیو او موږ چې یو دلته راځو سوال د پاره نو موږ به هرنګه سوال کوو نو دې نه شم په اندغه لایف کې چې هغه سړی ماته د خور او مور کنځلې وکړي ما جواب ورک ما غلط بدی کړی بدی کړی بدی کړی نو تر ازه ماته وای قربان دې شم موضوع باندې خبرې هغه ته دې څو نه ویلې عادي خبره ته واښه خبره اول ته خبره ته واښه ما خور او مور په سرک نه د پراته چې دلته خلک راځي کنځلې کوي تبان بزا غجی ته فشار ورکوم چې دای په دردیږي موضوع تراشی من شپږ کال له دغه شیونو سره لاس او ګریوان است ما یک دی بنده ما یک دی بنده اول په حدیث او عمل کوي قربان صحیح ده موضوع تراشی قربان دي شما زه یو خبر استه دي خبر به جواب کی کومه د زما ګیره چې دا ته د حدیث وی او سنت او توي او به سنت په کومه درجه کې راځي هغه یو بیل موضوع دی هغه هغه اوس نشي کېدلی اوس به خبره دې دی وو چې زما یو سوال دی او موضوع هم دا سوال مې دی چې به خاص طور پر د قاری خوستی نه زما دا سوال دی چې موږ به سې فکر وکړو چې اټکل به واخلې جزه دې سی وګڼه چې اشرف غنی تاسو لکه ډاکټر نجیب په دار جوړ او دلته په افغانستان کې طالبانو حکومت شو نو او تاسو راغلی نو زه تاسو نه یو ډیر یعنی زما دا سوال اکثر په ذهن کې راځي چې دغه تاسو خو چې کوم مشران دي کنه لکه چې وګڼه ستانک زی صاحب دې پوسه دی هغه دغه کې چېنی په دوحه کې چې ناستی کله چې هغه خبرې کوي دومره احساساتي کېږي چې هغه خپلې خبرو طریقه هم نه ورځي نو دغه تاسو ور اشرف غنی ودرېګه صبر وکړه لږ صبر وکړه بیا د بیم کوا ستانګزایب صاحب زمونږ ویال د زمونږه تال ده ستانګزی صاحب خر په ونه نه د خېجولای ستانګزی صاحب شیرونه نه دی لملمه کړی ستانګزی صاحب د توپ مرمۍ نه دره خړولې ته د خپل زناور ته لږ زره ګوته ونی سیا او ګوته بل تنی څلور دي ځان ته کیږي حضرت علی ته نواسای خدا نه دی ویل عجیب منطق دی تاسو ولا موضوع خو دې مونږه دا نه ده ستانګزی صاحب بډیر په احترام باندې نو مخلی اغاز مونږه تلان دی اغاز مونږ هغه ډیپلوماټان دي د امریکا او اویا کلن ډیپلوماټان نظامیان ګونډکل په امده قطر کې انډرستاند خپل سوال به وکم دا دا دنیا چې دا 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 زمانه چې دا د ټکنالوژي زمانه ده دا د اکونومي زمانه ده دا د انفراستراکچر زمانہ دا د کی تاسو څنګه بده نړۍ سره سیالي خپل برابر کوي څنګه بده دنیا سره او تاسو پر رسمیت باندې نه پیژنئ څو صحیح یاو د قصاب رکا وسو لکه ما ته واس ما ته واس د ټکنالوژي په زمانه کې کوم شلډازه جوړ کړی دا کوم موټر دی جوړ کړی دا کوم بایسکل دی جوړ کړی دا مبین سه بایسکل موټر سایکل هو پریک دا ستاد ټکنالوژي په زمانہ کې تا کړی تا چی کړی دی ته حکومت ټیکنالوژي نه ځيږي خار دې پونه خار دې پونه خېجه ولای دا خار دې پونه خېجه تاسو سره موږ تاسو سوالونه وکول
لطفاً که تاسو مناظره کوئ دلته مناظره مکوئ د مناظرې ځای نه ده بس تاسو سوال مکوئ چې موږ به اوس ځواب درکړو ته د کومې ټکنالوژۍ خبره کوئ په شلو کلونو کې تاسو څه وکول کومه ټکنالوژي تاسو ترلاسه کړه په شلو کلونو کې تاسو ته په چیلنج وایو موږ په شلو کلونو کې تاسو یو مسلکي انجینر روزلی ده په شلو کلونو کې تاسو کوم کار کړی ده کوم داسې کار تاسو د ملت ته کړی ده په میلیاردونه ډالر تاسو ته راغلل په میلیاردونه ډالر څلور اتیا میلیارد ډالر خو یوازې ستا په اردو مصرف شوي دي څلور اتیا میلیارده څلور اتیا زره میلیونه ډالر دا ستا په اردو مصرف شوي دي اردو دې نن ګوره د طالب په وړاندې وسله په ځمکه کېږدي او تښتي ستا فوز وګوره شل کاله ولې تا څه کړي نه دي ته د څه ټکنالوژۍ او د انفراسټرکچر خبرې کوې تا کوم تا د ملت ته څه کړي دي دا فور جی انټرنیټ دا تا راوړی دی که څنګه دا د د د د تلویزیونونو د ګډا ډانسا دې ته که ته ټکنالوژي وایې خو دا خو ټکنالوژي نه ده په تلویزیونونو کې د د د فحش او د ګډاګانو د ډانسونو خپرول دې ته که ستاسې ټکنالوژي وایې دوی د اریانا سعید په سټیج ګډېدلو ته ترقي وایي دې ته ترقي وایي دې ته ټکنالوژي وایي تاسو څه کړي دي کوم کابل د کابل د ننه سړکونه هم تاسو پاخنه کړل کابل کې خلک چې اوبه باران وشي کشتۍ پکې چلیږي دومره اوبه روانې په سړکونو په شلو کلونو کې تاسو لاړ شئ د ګاونډیو هیوادونو ته خو لږ لاړ شئ لږ خو هغې ته سر جواد کوئ تاسو خو لږ د هغوی حالت د خپل حالت سره مقایسه کوئ خو میلیاردونه ډالر تاسو وخوړل خو میلیاردونه ډالر هیڅ کار تاسو ونه کول تاسو یوازې خپل خېټې ته کار وکول زه په قسم سره ویلی شم که چېرته تاسو د کفر ته د دیموکراسۍ ته هم په وفادارۍ سره کار کړی وای تاسو به اوس ډېر څه کړي وای خو تاسو د کفر ته د دیموکراسۍ ته هم په وفادارۍ کار ونه کول جنرال صاحب زه درنه لاړم په لوی الله مسپارم السلام علیکم په الله مسپارم عزتمن شیخ قاری صاحب محترم واچا د بی ویډیو سرباز عزی وطن من عزی وطن و تو مقام عزی وطن به مفتی خود به منصوبین امنیت ملی به پلیس به این رسما دستور است که هیچ طالب را کس ما نبره ما میمان کار نداریم در زندان ها بکش سلاح شستو موترسکی شستو حریت و آزادیش مال تاریخ افغانستان بخیصه ایست آقا کجا هستی؟ کجا هستی؟ زتی کتکا کجا هستی؟ آقا درک تو بخین اسما فاهمد مرتسکل هم آوردیم تفنگ هم آوردیم رینجرهای دوستم هم گرفتیم اسپایش هم گرفتیم خانهش هم گرفتیم کجا هستی؟ کجا که ریختی بالا دمی کلی کتید شو گومیش واره کجا هستی؟ صدای تو نمیه لمبر واتساپ تو هم بند است یک دفعه با صدای تو بکش از کدام غار برامده بودی سلاح طالب و موترسکل طالب و ناتو پدرش گرفتن تا نیست تو به کشتن کسی را نترسان کجاستی او دبسر او گومیش پاکستانی کلیت سعی که خو گواره کجا گریختی انڈرستند دلی بلا ویدیوی را آقلا جنرال سد ده وار وای دلی سویدو که ده خلق باید افشاش خلق ده جنرال آن دی کلر سعی که خو گواره گفایت سعی که گزوگ میدان هم باز الا کدی کجا گریختی از کدام سراخ روبا آره سر تا کشیده بودی واچا بلا ویدیو ما مولوی عبدالرحمن رو برای شما والی نام نهاد معرفی کنم این پیشنه بگیر از چیره من در کندوز بندی کردگی از تو مقمت رحم کرده این الا کرده ها بگیر تو خمره میشناسی باز بگیر هستی حالی که که مجاهد در پالی مهستان هست گفته هم بچه های جوان ها در میکوچه والا که سر جنب هم بگیره می جانتن پیش ما نمیتی زنده باد مجاهدین و باشندگان ولایت سمنگان
زنده باد مشاور صاحب زنده باد نظام جمهوری اسلامی افغانستان مرگ به غلامای پاکستان مرگ به طالب تروریسم مرگ به قاتل ملت زنده و پاینده باد مجاهدین و مقاومتگرانی که در ولایت سمنگان و سراسر افغانستان برای حریت بیرق و پرچمی که مزین است با کلمه الله اکبر ماسه کرتی ویلی نو کجا هستی بچیم در کدام سراخ در آمدی برای با مردبات و زندبات کسی کسی را کشتا نمیتانه نرستی در میدان نبرد بیا چوچه خوک کلی تا سای کو ریش تا سای کو دریشی تا سای کو پف زدن تا سای کو با پف نمیشه پف نکو یخ هست نرستی در میدان بیا کجا گریختی مردم غریب سر مردم میکشی ملت سر مردم میکشی میخوایی که شهرهای افغانستان و ایران کنی ای کرکرکر خود دوستم هم میکرد دیگه وقت شما رفته دیگه وقت نیست که شما مردم به نام پنجابی و به نام پاکستانی فریب بتین با مردبات و زندبات هیچ چیزی نمیشه بلادی پا دا دوم را سرسه لکدی خوب گونده تا هر پاکستانی میخه دریشی تا یو گورا قواری تا دیو گورا شکل تا دیو گورا غرط تا دیو گورا لکومی سوری نا تراوتله وی پا مردباد و پا زندباد بانده چوک نشی ما توله دا کم منطق دی چه ترازه بکش متسکلی اونیسا دا متسکل نیول دوم راسانه ندی غویایا و ساقا وقتو نلارل چه دو پندوس هوادو ندی راوڑا دریشه ای ندی خپلو شرمیگا جنگ چه سو کهی اغا پا میڈیا بانده غرطی نوولی اغا دا خبری نکوی تو نا جنگی قماندانه نا ده شکل دی قماندانانو ده سر که ده بوس دی نه انسانیت دی زده ده نه ده خبر زده دی نه ده سری توب زده ده اخ خلق چه رازی بیا نیوکی کوی ده چی شای دی ما تا چه سری توب خیه سیکولارا سکشویا تامی ده غا سپید در مانه کچه ده چغی وی چه بکش دستی بکش ارزانه ده بکش پلا پسوڑا که نه نو ده خلکو توایه بکش گور اسکر جانه بکش مکش با نکوه نر گونده رازه توپک در آوڑا لخپل ورونو سره و جایسا ده حق خلک دی چه تا تا دوڑی نرسیگی ورسا دی دوستم پا کور که ده وست اسونو تا بادامی خی چارمغز کاجو ممیز اسونو تا ورکی او تا پا پخپل جابی چای پا سنگر که خوره دی دوستم دی او اس مصرف دی ورازه لزر افغانه ده دیو اس مصرفه طالبانو نیولی دی اغاز لزگونه زد زره موتر پا کور کیو سر زارو پا کور که اپارتومانونه دیولی دل دی دوی عیش و عشرت دیولی ده اسکر جانه تا واجنی تا دی قومیت پا نامه دی پنجابی سر دی مقابله پا نامه پنجابیانو سر خوادی دوی کمندویان دیولی ده بهت شکریا چه غیچه وحله understand وارک دیتا واخ وارک شاین سیب بکش اسکر توای بکش شاین سیب دی دوی اسونه دی بادام و کاجو خوری خلکو توای طالب بکش دوی دی بیغه هم پا اروپا و پا امریکا که دی بچی عیش و عشرت که شرابون و تری دی وی مهربانی وکا ورو را جبیر خان ورو را مهربانی وکا رگیگه اسلام علیکم و علیکم سلام مهربانی وکا رگیگه از رو را در خیبر پشتونخوا نیم و مبین سیب تا سلامون آیم و طول و ملگرو تا علیک سلام مبین سیب تا سلامون آیو احترامات مومنی اللہ دی تاسو جوندی لری اللہ دی منگو تاسو پیو اسلامی نظام و نازوی بس اللہ دی دا کفار ختم کی نو باز دغه لنډه او ګنډه خبره
مونږ او تاسو مسلمانان یو، پښتانه به په جای پرېږدو، پنجابی به په جای پرېږدو، عرب به په جای پرېږدو، مونږ مسلمانان یو، ورونه یو، یو د بل په درد باندې دردمند، په خوشحالي خوشحاله یو. او هر څوک چې د طالبانو ملاتړ کوي په سر سترګو، ولو که یو امریکایی کوي، یو اسرائیلی کوي، زمونږ د زړه سرونه دي. دغه چې دوی دا د پی ټی ایم او د دوړ او موړ او د خنزیرانو په خولې کې پړي وراچولی دي. او وروره جمهوریت، جمهوریت پرون له کمونیزم سره ولاړ وي، مړې سترګې دي ونیول مجاهدینو کابل فتح کړه، نن له امریکانو سره، له جمهوریت سره، له سیکولرانو سره ولاړ وي، مړې سترګې دي اوس نیولي دي، برنال درته لیږو، اوس د بیا طبیعت خرابه ده. مجاهدینو کابل فتح کړه، هغه الحمدلله روان دي. چارسیا خاک جبار کمپنی خیرخانات غمبر وی طالبان بیغامه دی، دفاع دی وزارت مخکل راکت لانچر و سر و لار دی. نو تاسو نجار سم نلخی بلم را غی دی عراق بیراغ یا چوله دو رو را منگ خب عربی پورگرام نده. نو محب الله انتظار سم. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. استاد جندال سیب تاسی، محترم شاهین صاحب او دروندیش صاحب ته سلامونه احترامات، تعالی مو ساتلا مو حفاظت وکا. جنرال صاحب محترم، د اسلامی امارت د زعیم امیر المؤمنین د دغه خواخوږی او د افغانانو د پاره د اخلاص دا یو ډیر یو غټه فیصله وه چې د وکړه د افغانانو په باره کې، ځکه دغه افغانان چې دي دغه شل کاله یې هغه څوک چې د اشغال په پلمن کې رالوی شوی. تاسو جنرال صاحب محترم هغه ویډیو بلیدلی وی ټول وطنوالو چې یو شینوار دی هغه دی دغه ته وایي ترجمان ته انګریز سره ناست دی، هغه انګریز ته وایي ترجمان ته وایي چې د انګریز ته ووایه چې ولاکه چې تر څو امریکایي ته باندې څوک ټوپک ونیسي ولاکه نه ښځه پرېږدم نه مو پرېږدم، هغه جلال باچا نومیږي. جنرال صاحب محترم، دوی دومره غلامي وکړله، دغه خلکو ته به معاف او بخشش کیږي. هغه څوک چې اوس هم دغه ویډیوګانې د دوی د شرم د پاره دوی ته حیا پکار ده چې په دومره بې شرمۍ باندې دوی دومره بې شرمۍ وکړه، داسې غلامي وکړه چې د افغانستان په تاریخ کې شاه شجاع په والله کې داسې غلامي کړي لکه دې خلکو چې وکړه. او بیا د دې مسخرې تر جنرال صاحب محترمه وګوره چې دوی په یوه نوم رزمکه باندې چې هغه لازمکه معلومه ده چې په کوم ځای کې بور کې یو نوم رزمکه باندې دوی سره شپږ میاشتې به د اشرف غني سره دوی تعهد کوي. او بیا نننې جنرال صاحب محترم، نننې حال خوم په ارګ کې ولیده، بیا د ارګ د وطن وروسته هر یو بیل بیل سفارت ته تللی دی او د سفارت د سفیرانو سره کتلې دي. مهیبلا صاحب، یوه دغه دا هغه سلاوي چې د وطن د وژلو لپاره کفار را لګلی وي، طالبانو دا ونیولې د بیت المال ده د بغونډې ساتل کېږي د وطن د دفاع لپاره، نه د افغانانو د وژلو لپاره. هر چا باندې چې وطن ګران ده چې وایي چې سر یا وطن یا کفن مهربانی دی وکړي، چې کله نظام تغییر وکړه را دي شي عسکر دي شي، په هر سرحد کې چې غواړي عسکري وکړي عمل د عسکري وکړي، که چیرې دی ریښه وطن ته ګران او که چیرې په دی باندې شخص ګران وي. د سلاوي په خیر سره قندوز کې نیولې د ویډیو محتوا لګره د موږ همکار هر شاهین صاحب، منم د په خدای دا مالا واتساپ ته اوټي وکړ دا لکه بادرنګ د سینې ولې دي شاهین صاحب. دا سلا طالبان له کومه کوي کدي دغه سوال جواب دی راکه او په منستند ډول درنه غواړم، دا سلا لکه چې پنجاب ورکوي. یو رب دغه ویډیو وګورو، ډېر خلک دا سوال نه کوي چې د تاسو اکمالات د کومه کېږي، د سلا تاسو څوک در کوي، د تاسو دغه کلاشینکوف ټوپک دا د کومه کوي، د ټانګونو خبره ټانګو کې ده. نو دغه لې وګوري، دغه سلا د ټیپر نه دي، د شلغم نه دي، د کچالو نه دي، د هغه سلا د سلا جنگ اصلا په عقیده کېږي، په ایمان کېږي، په غیرت کېږي، په همت کېږي، په یو استقامت ولري. تاسو سره چې دغه شیان نه وي چې اټوم بم هم په اوږه دربار کې مته منطقه نه شي ساتلی او نه نیولی شي، دغه طالبان چراغلی چپلق یې پپ کودی اته خو په هغه غړی بوردی وای موټر سکل شبیگی بکوش. او دا د دې بهترین خبر د دې جنرال و، دا د دې اگر ریشه درته ما سره منصب به خلک دوه تناسی او وها سر نیسه، یو نفر په موټر سکل باندې سپور یغه بزی خپل کورته ابو طالب نه نو ته دغه سر وای موټر سکل تخلی د چا سره چې موټر سکل دغه طالب دی. دا وګورم مې بلاسه بیا ورته تا خبرې دغه باندې به کومنت ورکړي.
این صاحب دام کرلی و که څنګه دا څومره ډیره ده دا این صاحب بریزره میله جنرال صاحب د دوستم د کور نه دغه سلا راوته دی دا دوستم په کور کې خلک وړه ساتي غوړ ساتي چې ته درې جمعې روزي یخ روزي مو یبل سبب ک نو هغه سلا راوته دی په ډیپوګانو کې او ریکه درته مغه د دا سوته چې خلک ډوډۍ ورکوله کغه ډوډۍ یعنی دغه د آسوم اصرف د شبرغان خلک ته ورکړی نن بود دوستم قصر طالبانو نه وای نیولی خود دغه دوستم دونه ظلم د خپل ازبک ورونو سره کړی ده موږ د افغانانو سره چې هغه په خپله پورته شو دده دغه پاچایي دغه څلوېښت کلنه پاچایي د مځکې ورته راوویسته مهرباني انتظار سئ جنرال صاحب محترمه دغه خلک چې دي د تاسې مخکې یادونه وکړه چې دوی هغه آسونو باندې دومره خرچه کوله چې دلته هغه څوک چې په دوی سره سر او سنګر وایي هغه کسانو یتیمان کونډې په هغه باندې زموږ زړه بدیږي په ښارونو کې لوی ښارونو کې راوتلي هغه کسان چې په جنګ کې ټپیان شوي تاسې به څو ورځې مخکې د روداتو ولسوالۍ یو کسې چې یوه زړه سپین سرې مور ده ورسره وله چې زړه هم پرې خوږېږي وطنداران هم دي نو هغه غریب راوتلی دی په داسې حال کې چې په میلیاردونو او تریلیونو ډالر راځي او د شخصي جبونو ته ځي هغه راځي او هغه په ښار کې سوال کوي او په ښار کې د ځان د بچو لپاره نفقه پیدا کوي نو په همدغه باندې ټول اسلامي امارت مشرانو د دوی لپاره دغه نمبر چې په سکرین باندې سي دغه ورته انتخاب کړي تر څو په هغه برخلیک اخته نه شي نو جنرال صاحب محترمه د دوی خو دغه دنیا کې مینا ګوري چې دغه ملګري په دغه حال دي بیا چې کله دوی چې په دې وطن باندې سر ورکي بیا یې هغه کونډونه جنسی رشپت اخیستل کیږي او غوښتنه تی کیږي چې رسنیو په دې باندې د کابل د ادارې رسنیو بشمیر راپورونه نړیوال رسنیو راپورونه خپاره کړل ولی دوی کې دغه د خپل سړی باندې خپل غیرت دومره ګرانی ولی په دې خپل غیرت باندې دوی دومره ننګ نه کوي تر څو د دغه فاسد نظام نه لاس واخلي ډیره زیاته مننه انتظار صاحب له وضاحت نه مشاین صاحب وخت مو تمام ده کتل ری مهرباني الله پاک ما عزتمن لره مونږ سره په لایف خبرونه کې د ګډون کول نه یو نړۍ مننه لایف مو شیر ک مونږ سره کې ناستلې زمونږ خبرې مو ونیولې خپل مو خبرې وکړلې خلکو سره خپل نظر شریک د کابل ګډاګي ادارې په وړاندې له مقامت نه هیڅ کله مونږ لاس په سر کې ګونه د دې دا نظام باید دا چارواکي دا پرسوده نظام دا دیموکراسي باید خپل سار خوړي د دعوت او ارشاد د پاره رسمي شمیرې دغه د تاسو کولای شي عسكر ورونو د پارلمان وکیلانو وزیرانو اشرف غنی ټامیانو ټول کولای شي په دغه لمبر باندې رابطه وکړي د دعوت ارشاد د کمیسن مسولینو سره د هدایت مطابق عمل وکړي او راشي نو شټا سره صالح محب هغه د زنګ نه وهي صرف میسج دی وکړي تنگول بنا کوئی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ